سلامونه ستړي مشي له شمشاد نه د لس بجو دوه ساعته خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. نن چهار شنبه د کاب یهود نهمه او د فبروري 28مه نېټه ده. په پیل کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته. لامل یې پر ښځو د کار او زده کړو بندي زیات کړی. بلینکن وایي افغان حکومت هر کال نږدې یو میلیارد ډالر له لاسه ورکوي. پر افغان خاورې د تیری جرات نه لري. امیر خان متقي وایي په تېرو دوه نیمو کلونو کې هیڅ هیواد د افغانستان په عرضي تمامیت تیری نه دی کړی. دا یو دیرش پروژو له ډلې یې 15 تایید کړي دي. ملي تدارکاتو کمیسیون د شاوخوا 8 میلیارد افغانیو په ارزښت بېلابېلې پروژې منظورې کړې. د غزې روغتیایي چارواکي وایي که د غزې شمالي او سویل برخو ته پر وخت بیړنۍ مرستې ونه رسېږي زرګونه ماشومان به ژوند له لاسه ورکړي. ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته. زه یاسمین صافی یم. امریکا د افغان ښځو سره د عاید او زده کړو په برخه کې د مرستې کولو ژمنه کړې. امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونیو بلینکن وایي اسلامي امارت په اقتصادي ودې کې د افغان ښځو د نه ونډې له امله هر کال له نږدې یو میلیارد ډالر له لاسه ورکوي. بلینکن د افغان ښځو د اقتصادي ائتلاف غونډې ته په وینا کې ویلي چې پر ښځو د کار او زده کړو بندیزونو او محدودیتونو له دې لامل شوی دی چې افغانستان سره تر یو میلیارد ډالر مرستې کولو مخه ونیسي. نوموړي زیاته کړې چې دا مرستې هغه وخت ممکن کېدلی شي چې د افغانستان په اقتصادي وده کې د ښځو ونډه ثابته شي. اسلامي امارت د هیوادونو هیڅ راز تیری د منلو وړ نه دی بللی. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په ترکمنستان کې له افغان سوداګرو سره په لیدنه کې وایي چې واک ته د اسلامي امارت بیا ځلې رسېدلو وروسته هیڅ هیواد دا جرات نشي کولی چې پر افغان خاوره تیری وکړي. متقید سیمې او نړۍ هیوادونو وروستیو څرګندونو ته په غبرګون کې اوسنی حکومت ټول شموله بولي او وایي چې په اوسنۍ کابینه کې د ټولو قومونو وزیران شتون لري. متقی زیاتوي د نړۍ پر ټول شموله حکومت جوړول هیڅ افغان ته د منلو نه ده او نړۍ دې افغانستان په حکومت ولای کې له لاسوهنې ډډه وکړي. ملي تدارکاتو کمیسیون د شاوخوا 8 میلیارد افغانیو په ارزښت بېلابېلې پروژې منظورې کړې. ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ ملي تدارکاتو کمیسیون د شاوخوا 8 میلیارد افغانیو په ارزښت 15 پروژې قراردادونه منظور کړي دي. اقتصادي معاونیت پر اکس پاڼه راغلي چې ملي تدارکاتو کمیسیون نوبتي غونډه کې یو دېرش پروژو له جملې د 15 پروژو قراردادونه منظور، د 15 پروژو قراردادونه لغوه او د یوې پروژې قرارداد بیا ځلې آزاد او طلبۍ ته وړاندې شوی دی. د معلوماتو له مخې په تایید شویو پروژو کې د غزنی ولایت د سلو سلبستریز روغتون د پاتې ساختماني چارو بشپړول، د بخش آباد بند د انحرافي تونلونو پاتې چارې تکمیلیدل، د کابل ښار د یو شمېر داخلي سړکونو بیا رغونه، د کمال خان بند د درېیمې برخې پاتې چارې بشپړول او یو شمېر نورې پروژې شاملې دي. ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت وایي دغه پروژو په پلي کېدلو سره به سلګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د پاکستان د جمعیت علما اسلام ګوند له یو شمېر استازو او دیني عالمانو سره کتلي دي. ارګ په خبره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې د جمعیت علما اسلام ګوند له مشر او د حقانیه دارالعلوم له نایب محتمم حامدالحق په دې کتنه کې په افغانستان کې د اسلامي نظام په ټینګښت خوښي ښودلې او د افغانستان او پاکستان ملتونه یې ورونه بللي دي. نوموړي د دواړو هیوادونو اړیکې مهمې او ګټورې بللي او ویلي دي چې د پاکستان علما ولسونه د افغانستان او پاکستان ترمنځ ښې اړیکې غواړي او د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اقتصادي او سیاسي اړیکو د پراختیا تمه لري. په دغه لیدنه کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر ویلي چې اسلامي امارت له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره په متقابل باور ولاړې اړیکې غواړي او هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې له افغان خاورې چاته ګواښ پېښ کړي. مولوي عبدالکبیر د اړیکو په رغښت کې د علماو ونډه مهمه یاده کړې او ویلي دي چې دا مهال په افغانستان کې بشپړ امنیت تامین دی او هیڅ چاته د تخریبي کړنو اجازه نور کول کیږي.
مولوی امیر خان متقی د ترانسپورت په چارو کې د ترکمنستان د وزیرانو شورا مرستیال سره کتلی دي. بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي په دې ناسته کې افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د انتقالاتو پر زیاتوالي، د تورغونډۍ بندر کې د ریل پټلۍ ظرفیت لوړولو، او ترکمنستاني او بندر کې افغان سوداګرو ته د لا زیاتو اسانتیاو برابرولو په اړه خبرې اترې شوې دي. په دغه لیدنه کې سرپرست وزیر امیر خان متقی ویلي چې د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د تورغونډۍ بندر ستراتیژیک حیثیت لري او دواړو هیوادونو د لویو لارو او د اوسپنې پټلۍ له لارې یو بل سره وصل شوي دي. د سرپرست وزیر زیاته کړې ده چې د افغانستان حکومت چمتو دی ترڅو د ترکمنستان په پانګونه تورغونډۍ بندر ظرفیت لوړ کړي. د امیر خان متقی د څرګندونو پر دوام راغلي چې نوموړي ویلي افغانستان او ترکمنستان باید د لاجوردو لارې پر مسیر د نورو شریکو هیوادونو سره په همکارۍ پر هغو لارو چارو کار وکړي چې مشترک ستراتیژیک هدف د لاجوردو لار احیا ممکنه کړي. دغه راز په دغه لیدنه کې د ترانسپورت په چارو کې د ترکمنستان د وزیرانو شورا مرستیال کچیف د لاجوردو لار مهمه بللې او د افغانستان په ګډون د لاجوردو د مسیر 15 ګونو هیوادونو پر ناسته یې ټینګار کړی دی. د خوړو نړیوال پروګرام له افغانستان سره د سویلي کوریا د 100 میلیون ډالر مرستې هرکلی کړی دی. دغه سازمان آسیا پاسفیک څانګې پر ایکس باندې لیکلي چې دا مرسته به د هغو افغانانو لاسنیوي په موخه ولګول شي چې د خوړونو خوندیتوب له بحران سره مخ دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې د نږدې 18 میلیونه افغانانو د خوړونو خوندیتوب سره مخ بللي وو. دغه راز ډبلیو ایف پي ویلي چې راتلونکي شپږو میاشتو کې د اړمنو افغانانو سره مرستو د دوام لپاره 28 مليون ډالر ته اړتیا لري. عشق آباد ته د سرپرست حکومت للی پلاوی خپل سفر له لاسته راوړنو ډک بولي. د دې سفر په ترڅ کې د افغانستان او ترکمنستان چارواکو د ټاپي پروژې پر پیلولو، اورګاډي پټلۍ، سوداګرۍ، د لاجوردو لارې پر فعالولو او نورو دوه اړخیزو مسایلو خبرې اترې کړي دي. د چارو شنونکي وایي چې د ترکمنستان او نورو ګاونډیو هیوادونو په همکارۍ په هیواد کې د لویو پروژو تطبیق لپاره زمینه برابره ده او باید ګټه ترې واخیستل شي. د بهرنی چارو سرپرست وزارت د سرپرست امیر خان متقی په مشرۍ ترکمنستان ته د تللي پلاوي دوه ورځني سفر د دواړو هیوادونو لپاره ګټور او له لاسته راوړنو ډک بلل سوی دی. دواړو خواوو پریکړه کړې چې د ګډو او متقابلو همکاریو په اساس به دوه اړخیزه ډیپلوماتیکې اړیکې پیاوړې کوي. امیر خان متقی وایي دواړه هیوادونه د ښو اړیکو غوښتونکي دي او په خبره کابل او عشق آباد غواړي په ټولو برخو کې ګډه همکاري زیاته کړي. و هر دو کشور می خواهد که به سطح منطقه رول خوبی داشته باشه. ما می خواهیم که از راه لاجورد که از ترکمنستان تیر میشه از هم استفاده شوه. دلچسپی ترکمنستان هم زیاد است در این تا که افغانستان از این راه به اروپا وصل شوه. همچنان در داخل افغانستان بسیاری از پروژه های هست که در او ترکمنستان میتونه که سرمایه گذاری بکنه و طرف افغانستان آمادگی خوب داره و در همه عرصه ها انشالله توافقات خوبی صورت گرفت. د متقی په مشرۍ ترکمنستان ته تللي پلاوي په ترکیب کې د افغانستان د برېښنا شرکت پر استازي سربیره د قانون او پټرولیم وزارت او ځینو نورو ادارو استازي شامل دي. نوموړي زیاتوي چې د ترکمنستان له چارواکو سره د ټاپي پر پروژې سربیره په تولیدي برېښنا او اوسپنې پټلۍ او ورته نورو مهمو مسایلو خبرې او د ګډې همکارۍ ژمنې کړې دي. چارواکو ډاډ ښودلی چې راتلونکی کال به له پلان سره سم د سترو پروژو د تطبیق لپاره عملي اقدامات وسي. وزیر صاحب محترم امور خارجه ترکمنستان ملاقات خیلی طولانی داشتیم. امروز تمام روز سر صحبت ها و موضوعات تیر شده. موضوعات مهمی که داشتیم موضوع لای تاپی بود، همچنان در بخش برق که چطور زیاد شود و همچنان در موضوع خط آهن بود. یعنی همه موضوعات خوب صحبت شد. موضوع تجارت هم خیلی مهم بود، سر او هم بحث شد و تصمیم گرفته شد که در همه عرصه ها دستاوردهای خوبی داشته باشد. د چارو کارپوهان وایي چې په افغانستان کې هر ډول پروژو ته زمینه برابره سوې ده. دوی ټینګار کوي چې اوسمهال په هیواد کې د لاجوردو لارې او ورته نورو پروژو تطبیق لپاره هر اړخیز امکانات شته چې باید ښه ګټه ترې واخیستل سي.
افغانستان کې دمګړی د هر پروژې د پلي کولو افتتاح کولو شروع کولو او خاتمې لپاره هر رقم زمینی مساحت شوی دی. هغه کا لاجوردو لار ده، کا د ورخمین لار ده، کا د ټاپی، کا د 1000 پروژې په څیر نور پروژې دي. د دوی لپاره په افغانستان کې اوس هر اړخیزه امکانات برابر شوی دي. بیا د لاجوردو لار چې منځنی اسیا، جنوبی اسیا او اروپا سره نښلوي، د داسې مهمې پروژې لپاره اوس افغانستان کې هر اړخیزه امکانات برابر شوی دي. هر ترانزیت لار د افغانستان نه چې نور هیوادو ته، خصوصا اروپایي هیوادو ته ځي او افغانستان سره وسته ده، د افغانستان د اقتصاد لپاره، د پرمختګ لپاره ډېره فایده لري، لکه د لاجوار لار یا لکه د ابریشم لار یا نور لارې. نو خامخا مفیدت ډېر زیاته چې په دې لاره کې تصامیم ونیول سي، له نورو هیوادو سره تفاهم وسي او په دې باندې عملا کار شروع سي، دا نو بهتره ده. کابل اشکابه ته ډاډ ورکړی چې په افغانستان کې د پانګونې او سوداګرۍ لپاره تر بل هر وخت ښه زمینه مساعده سوې، او له متقابل لوري هم ډاډ ترلاسه کړی چې د پانګونې په برخه کې به لازمي اسانتیاوې ورته برابرې کړي. هر دو کشور از یک دیگه خوب مطمئن هست و هیچ نوع تشویشی نداره و با یک دیگه خوب همکار است. اطمینان خیلی زیاد شده، سطح اطمینان خیلی بالا رفته و هر دو کشور میخواهد که به سطح منطقه رولی خوبی داشته باشه. ما میخواهیم که از راه لاجورد که از ترکمنستان تیر میشه از این هم استفاده شوه. دلچسپی ترکمنستان هم زیاد است در این عرصه. چارواکی وایي دواړو هیوادونو ډاډ ښودلی چې د یوه او بل په اړه اندېښنه نه لري، او ترمنځ د باور فضا د بل هر وخت په پرتله ډېره سوې ده. بیا هم ښه په همدغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د پوهنتون استاد ښاغلی احمد صمیم جاهد صاحب دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېرې خبرې ولرو. جاهد صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست. ویم ستړي مشئ، په خیر راغلئ. مننه. سلامونه تاسو ته او قدرمنو لیدونکو ته. علیکم سلام، بیا هم په خیر راغلئ. جاهد صاحب، د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ترکمنستان ته تللی دی، هلته یې د بېلابېلو ترکمنستان د بېلابېلو چارواکو سربېره افغان سوداګرو سره لیدلی دي، څومره مهم کېدلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دغه سفرونه خو پټوله کې کوي، اثرات مثبت یې ښیي، او تر دونه بریده چې ماته ښکاري ډېری موضوع دي د اقتصادي برخو تشکیلولې. په مجموع کې پرمختللي یا مخ په ودې هیوادونه چې درېمې نړۍ هیوادونه موږ ورته وایو، یا دویمې نړۍ هیوادونه چې هغه اروپا د شرقي اروپا دغه هیوادونه پکې راځي، دوی اکثریت دې ته محتاج دي چې له نورو نه ټکنالوژي، پلانونه، اداري سیټاپ را انتقال کړي. نو افغانستان هم واضح خبر ده چې شلو کلو کې چې موږ کوم ستراتیژیک تړون امریکا سره درلوده، موږ نه یو توانېدلي، یا امریکا موږ سره هغه صداقت نه ده کړی چې موږ کدرونه، که ساینس برخه کې دي، که ټکنالوژۍ برخه کې دي، که اقتصاد ده، که اداري برخو کې دي، چې امریکا ته یا هغه اتحادیه اروپایي چې ورسره و هلته لاړ شي، ترینینګ ویني، بیرته راه شي او دلته کار وکړي، دا مسئله نه ده شوې. هغه خلا موجود ده. زه تاسو ته یو مثال درکړم. چین بال 1971 کال نه چې کمونست پارټي هلته په قدرت کې راغله، شپږ زره روسي مشاورین، متخصصین، ساینسدانان او نورو برخو کې اداري متخصصین چین ته راغله. 1 لک په اندازې محصلین و متخصصین روسیه ته لاړه، یا اتحاد شمالي جماهیر شوروي د وخت ده، هلته ترینینګ ولیده، بیرته راغله. هند هم داسې له روسیې نه تخنیکي مرسته اخیستې، او موږ هم د ظاهر شاه په وخت کې، بیا د داود خان وخت کې، بیا وروسته چې کمونیستي واک افغانستان ته راغی، په دې وختو کې شرقي بلاک روسیه په راس کې، او موږ ډېرې تخنیکي مرستې ترې اخیستې دي، او ډېرې اداري سیټاپونه هم له هغه وخت نه رااخیستل شوي. بیا وروسته جګړو په وخت کې هغه ټول له منځه لاړه. اوس په دې وخت کې چې متقي صاحب سفر کړی ترکمنستان ته، واضح خبر ده اثرات به یې مثبت وي. خو که چېرته موږ وتوانېږو چې له دونه پرمختللي هیوادونو سره لکه روسیه، لکه امریکا، لکه جاپان، لکه جرمنی، ایدئولوژیک مسائل به لری کو، تخنیکی مرسته که موږ ترې وغواړو، که د ساینس برخه کې، که ټکنالوژۍ برخه کې، که د اداري برخه کې، که اقتصاد برخه کې، دا به اثرات به ډېر مثبت وي. یا دا چې له هغو نه متخصصین موږ راوغواړو، یا دا چې موږ افغانستان کوم متخصصین دي دا نورو له دې لپاره چې دو تخصص نور هم لوړ شي، هغه هیوادو ته لاړ شي، ترینینګ وویني، بیرته را شي او دلته په کار وګمارل شي، اثرات به مثبت. بله، تولیدي برېښنا په هکله باندې تېره ورځ خبرې شوې دي، د کله چې ښاغلی متقي ترکمنستان ته تللی دی، تولیدي برېښنا په هکله باندې که خبرې کېږي، څه ډول باید دغه برېښنا باندې په افغانستان کې کار وشي، ترکمنستان رول پکې څه کېدلی شي؟
دغه بریښنا چې موږ له ترکمنستان راوړې ده دا د اقتصاد له نظر نه یوه ټکنالوژي چې باید قابل د دوام وي او یو مشخصه دا ده چې موږ توانایی دیدی ولرو دا داسې ده چې موږ نه ژب نه د هر ورځ پیسې وځي او هر ورځ چې ارزه یا تخنیکي مشکل په ترکمنستان کې شي برق افغانستان کې قطع کیږي نو واضح خبر ده که چېرته افغانستان دولت غواړي چې دې مسلو ته توجه وکړي دا یو ستراتیژیک حیثیت لري باید افغانستان دننه سرمایه ګذاري وشي یا که خپله سرمایه لري دارایی لري د دې توان لري خپله سرمایه ګذاري وکړي یا دا چې بیا غټ پانګوال دې ته وهڅوي چې راشي افغانستان ته دلته سرمایه ګذاري وکړي ګټه به یې دا وي چې بیرته به سرمایه افغانستان کې تم کیږي پیسې به له افغانستان له سایکل نه نه وځي دویم تخنیکي علم د هغه برخې افغانستان ته به انتقال شي زمینه د کار به دلته مساعده شي نو واضح خبر ده چې دغه ټکنالوژي یا دغه برېښنا چې موږ له هغه ځنه را انتقالوو دا قابل د دوام نه ده هر وخت د مختلیدو سره مخ ده هر وخت که یو مشکل موږ د ترکمنستان سره مخ ته راځي د دې صدمه موږ ته راځي او دا د افغانستان په توان ده بله کاسا زر پروژه چې د ترکمنستان له لوري دغه پروژه پیل شوې ده او 1300 میګاواټه برېښنا چې پاکستان ته لیږدي او افغانستان ته هم خپل حق ورکول کیږي دا څومره ښه اقدام کیدلی شي بیا ترکمنستان سره زموږ اقتصادي د ښو اړیکو څومره ښکارندوینه کولی شي افغانستان کې داسې یو موقعیت کې واقع شوی ده چې هغه مخکې ډاکتر اشرف وخت کې دا اشاره وته کېده چې افغانستان باید یو مرکز ترانزیت مبدل شي که هغه د ترانزیت د کالی واوسي که د انرژۍ واوسي که د معلوماتو واوسي افغانستان داسې یو حیثیت دغسې یو رول لوبولی شي نو اوس چې غواړي دغه پروژه عملي شي واضح خبر ده چې ګټه افغانستان ته زیاته ده دا پیسې به راځي دلته به زمینه د کار بعضې کسانو ته مساعدېږي مونته د دې عملي کېدو ټول مسله هم د افغانستان مربوط نه کیږي ځکه چې نور هیوادونه دي داخل ډېره سرنوشت دې پروژې په هغو پورې اړه لري هغوی په کومه سویه تصمیم نیسي او څومره دوی لیواله دي چې دا پروژه تطبیق شي افغانستان کې هغه زمینه مساعده شوې ده چې یو غټ خنډ چې ورته مخ و د امنیت مسله وه چې اوس امارت اسلامي دغه تضمین کړی چې موږ به امنیت تامینوو داسې پروژې که زیاتیږي ګټه به افغانستان ته زیاتی خو من تا اوس افغانستان چې په کوم وضعیت کې واقع شوی ده تر ډېره پورې له دې غټو پروژو نه چې اوس موږ ورسره واقع شوي اوسیو اقتصاد کې دوه مسلې دي یو کوتامدته چې یو کال دوه کاله یو پنځه کال لس کال شل کاله دا د اوږدمهاله پروژې دي کوتامدت کې که موږ غواړو چې افغانستان اقتصاد له دې بحران راووځي باید تقاضا را ایجاد شي تقاضا به دې مانا چې خلک توان د دې پیدا کړي او څه شی واخلي څنګه باید همدغه کار وشي یو مسله دا ده چې که اوس موږ وغواړو چې د جمهوریت په وخت کې چې کوم اقتصاد اندازه وه هغې اندازې ته لاړ شو د هغې اندازې ته که موږ لاړ شو اوس په هغې وخت کې تاسې به په یاد ویسي چې په هفتی به یو سل میلیون یا یو نیم سل میلیون ډالره لیلام کېدله اوس که راشو تقریبا د هفتی شل میلیونه ډالره که لیلام شي شل میلیونه که اوس موږ ریاضیکي محاسبې لحاظ دا محاسبه کو تقریبا اتیا فیصد اندازه د اقتصاد را وړکی شوی ده اتیا فیصد که اوس د اقتصاد داسې یو کیک فرض کو اتیا فیصد تللی شل فیصد پاتې ده عوامل څه دي عوامل دا دي چې پیسې خلکو سره نشته او که چېرته موږ غواړو په هغې اندازه بیرته سیستم کې افغانۍ اقتصاد کې زیاتې کړو افغانان به ډېر مصرفوي مجبوره چې وارداتي مملکت نور شیان را وارد کړو او که چېرته نور شیان را وارد کړو دلته تقاضا ډالر ته زیاتېږي او تقاضا چې ډالر ته زیات شو افغانۍ به ارزښت له لاسه ورکوي یو شي ته باید ډېر پام وشي که چېرته موږ هغه سویې ته لاړ شو افغانۍ به په یو ډالر به یو نیم سل ته دوه سوه افغانۍ به مبادله شي نو دې لپاره باید کار داده چې داسې پالیسیانې په کار واچول شي چې د افغانستان صادراتو باندې تمرکز وشي که د موږ صادرات زیات نشي او په مقابل خارجي اسعار افغانستان ته داخل نشي د افغانستان د اقتصاد سرنوشت به د پاکستان د اقتصاد سرنوشت شي چې موږ به دلته بیا هغه د اسعارو ذخیره به نه وي او افغانۍ به ارزش له لاسه ورکوي صادرات څنګه ډېرېدلی شي جاهد صاحب اوس تېره ورځ چې کوم سفر شوی دی او په لړ کې خبرې شوي دي بېلابېلو برخو باندې چې زه یې په تړه وروسته له تاسې پوښتنې لرم خو د اوسپنې پټلۍ په هکله باندې هم ویل شوي دي څومره رول لري دا د افغانستان د توکو د انتقال په برخه کې او دا چې د افغانستان په صادراتو کې ډېروالی راشي ځکه تر ننه پورې یوه ستونزه چې موجوده ده هغه همدا ده چې صادرات ډېری هغه کسان چې په تولید په برخه کې کار کوي دوی وایي چې مثلا بازار شتون نه لري که صادرات موږ ولرو د اوسپنې پټلۍ پکې به څومره په دې کې رول درلودلی شي اوسپنې پټلۍ خو په یو نیم سل دوه سوه کاله بشر مخکې په اروپا او په نورو ملکو کې حتی هند چې مستعمره د انګلیس وهلته دا زیربنا جوړه شوې وه خو متاسفانه افغانستان داسې یو ملک ده چې دایم
هغه سیاسي او نظامی جګړو ډګار وو موږ دې مسئلو ته نه پاتې شو چې موږ خپل داسې یو زیربنا ولرو واضح خبر ده چې یو څه انتقالیږي یو به ډېر په سهولت سره انتقالیږي بیروبار به کمی انرژي له لحاظ مصرف به کمی طبعا چې یو شی خارج ته ځي هغه به په ارزانه تمامیږي هلته به بازار ورته ښه پیدا کیږي اوس خبر دا ده چې موږ څنګه کولی شو داسې یو تولیدات پیدا کړو چې هغه خارج کې فروش ولري ښه بازار موږ یګانه شه چې ډېر لرو هغه نیرو د کار بیکاره لرو په اقتصاد کې دوه وخت یو شی تولیده یا به په ټکنالوژۍ سرمایه ډېر تمرکز کې یا به هغه مکس یو شی تولیده یا به د نیرو د انساني اوس که موږ داسې شیان تولید کړو چې هغه کې د نیرو د کار ته ډېر ضرورت ده په پرتله د دې ماشینري او سرمایه هغه شیان به هم موږ په ارزانه تولید کړی شو هم به په نورو ملکونو کې ښه قابلیت د فروش ولري بله مسله د ټاکس چې ما دایم پرې تمرکز کړی درېیم مسله د انرژي ده چې موږ داسې انرژي نه لرو چې ارزانه واوسي چې هغه یا حداقل دولت داسې یو تجار یا خاص سکتورو کې داسې یو پلان کې ونیسي چې هغو ته سبسایدي ورته وایي اقتصاد کې سبسایدي د انرژي ورکړي چې انرژي ورته ارزانه فراهمه کړي که انرژي ورته ارزانه فراهمه شو هم به کاریګر په اقتصاد کې په کار شي هم به دغه شیان د موږ خارج کې ښه په بیه فروش ته ورسیږي او په مقابل کې موږ خارجي اسعار د کور دننه راوارد کو او په نتیجه کې به د افغانۍ ثبات وساتل شي بله بله پوښتنه چې همدغه د اوسپنې پټلۍ په هکله باندې تېره ورځ په ډېر په جدیت باندې چې هلته یادونه شوې ده ترکمنستان سره د تور غونډۍ د اوسپنې پټلۍ دلته د تخلیې او همدارنګه د هنګرونو د ایجاد لپاره یې تېر کال دلته د سفیر سره خبرې هم وشولې د ایجاد لپاره د به څومره ګټور واقع کېدلی شي هغه څه چې تاسو وسوویل دسدا یاسمین صاحب چې اقتصاد او د سیاست مدیریت فرق کوي یعنی سیاسون اکثریت داسې توجه کوي په هغه پروژو توجه کوي چې هغوی نمادینه ویسي نمادینه په دې معنا چې ټولو ته قابل د رویت ویسي هغو ته داسې یو تایید ورکړي چې دغه پروژې هم ډېرې ښې دي یو په ننني عصر کې موږ داسې یو اصطلاح لرو چې وایي ښه سیاست خراب اقتصاد ده اوس کوم پروژې چې شوي دي موږ یې تاییدوو چې پروژې سمې دي اما د اقتصاد د بیرته رغولو لپاره کافي بیخي نه دي یعنی هغه څه چې پر اساس د اصول د اقتصاد یا هغه عرضه ساید اقتصاد چې موږ ورته وایو یا دیمان ساید اکنامیکس چې هغه په ټول اقتصاد کې اوس رایجه ده په دنیا کې په هغه اصولو موږ د اقتصاد روان نه ده دغه پروژې چې کانال د خوشتې په ریل پټلۍ نورې پروژې چې دوی دا قابل د رویت دي موږ یې منو ولی دا په لنډمهاله کې د افغانستان اقتصاد درد نه دوا کوي بله په همدغه مودې ته که چیرې موږ وګورو د اسلامي مرد دوه نیم کلنې مودې ته که موږ وګورو بیا دې پروژې ته وګورو فکر نه کوئ چې دا ښه تګلاره اوسي یا که همداسې ادامه ورکړ شي په راتلونکي کې د ستونزه حل شي د اقتصاد یو معروف اقتصاددان دغه کینز ورته وایي هغه وایي چې په اوږده حاله کې موږ تاسې ټول مړه یو تمرکز باید په کوتاه مدت کې وشي اوس امریکا کې اقتصادي بحران راځي یو کال کې دوی کوشش کړي دغه بحران دفع کړي حداقل یو نیم کال کې د اقتصاد له پلوه دوه نیم کاله ډېر عمر ده او دوه نیم کاله کې ډېر کولای شي چې ډېره سرمایه له بین لاړ شي ډېرې ټکنالوژۍ له بین لاړ شي ډېر اقتصاد چې یو دفعه ضعیفه شو بیا دا داسې دا هغه دامینو افکت ورته وایي چې بیا یو په بله نورم خرابیږي نورم خرابیږي ځکه دا یو زنجیره ده یو بل سره تړلی ده نو اوس دغه پروژې چې عملي کېږي د زیربنا لحاظه صحیح ده مشکل نه لري موږ یې تایید کوو ډېر ښه ده خو که چېرته غواړ چې اقتصاد راورغوي کافي نه ده څه باید وشي په راتلونکي کې که چېرته مثلا همدغه که چېرې کافي نه دي ځکه تر ننه پورې حتی په نړیوالو سټیجونو کې دغه یادونه کېږي چې اسلامي مرد په اقتصادي برخه کې بیا رغونې برخه کې تر وړاندې په ډېر توپیر یو په ښه چله اساس باندې روان دی د پرمختګ په حال کې لیدل کېږي که چېرې دا د اوږد مهال لپاره یعنی بسنه نه کوي کافي نه دی اوس لنډ مهال کې هغه کړنې څه دي چې هغه باید وشي تر څو مثبتې واقع شي د اقتصاد صحت له دوه چیزه معلومېږي یو سطح د پسنداز د موږ څونه ده دویم څونه بیکاري کمه ده د موږ پسنداز تقریبا صفر ده ځکه بانکداري بیخي صفر ته مواجه شوې ده وقتی بانکداري صفر وي پسنداز صفر ده وقتی پسنداز نه وي تشکیل د سرمایه شکل نه نیسي تشکیل سرمایه هغه ته وایي چې یو څه جوړ شي ماشینري افغانستان ته راشي ټکنالوژي افغانستان ته راشي ظرفیت د دې رامنځته شي یو څه تولید کړو دویم بیکاري تاسو وګورئ بیکاري هم ډېره زیاته ده پاکستان اقتصاد 2022 کې چې خراب شو 9% شپږ فیصد رسمي آمار و چې بیکاری و او بعضی اقتصاددانان اعتراض وکړي تقریبا 9% ده د موږ شاید 50 شپږ فیصد پورې بیکاری وشي
دا په دې معنی چې موږ دغه ظرفیت له لاسه ورکو د دغه بیکار نیرونه که موږ استفاده وکړو یو شی به تولید کړو. پروژې د بیکارۍ د ختمولو لامل نه شي کېدلی ستاسو په نظر باندې؟ پروژې هغه پروژې دوی عملي کوي چې اکثریت په ماشینري متکي ده، صحیح ده؟ او د هغو پروژو دونه وسعت زیاد نه ده چې ګرد تعداد کسان مثلاً د قوشتېپې کانال ته که موږ وګورو، خو یو مثال هغه کېدلی شي، هغه کې هم شاید 1,00,000 یا 50,000 کسان په کار اوسي، اما د افغانستان 15 میلیون نفوس ده. نورو هېوادونو سره چې کومې اوس اړونده دغه قراردادونه چې کېږي، اوس که چېرې موږ همدغه د کاسازر ته اشاره وکړو، د افغانستان څه هم که څه هم لږ دی، خو بیا هم که موږ د ټاپي پروژې ته که چېرې موږ اشاره وکړو، هلته د 1,500 په شاوخوا کې د کارګرو د جذب ویل شوي و، فکر نه کوئ یو اندازه کېدلی شي؟ دا اثرات مثبت دي. موږ چې اوس توجه کوو هغه شیانو باندې توجه کوو، دغه پروژې د موږ په لاس نه دي، د دې تطبیق هم د موږ په لاس نه ده. دا چې اوس معلوم نه ده چې 100 کال به وي، کال ته به وي، 15 کاله بعد به وي، دا تطبیق شي یا تطبیق نه شي. د موږ تمرکز په دې ده چې د موږ په واسه کې څه شی دي د دولت هغه باید وکړل شي. یعنې دولت کولی شي چې د دغه نه ډېر څه تغییرات راولي، مثلا د اداري سیټاپ د افغانستان تغییر ورکړي، ادارات شفافیت منځ ته راولي، د کار زمینه مساعده کی، سرمایه گذاری در زمینه مساعده کی چې په مستقیم ډول افغانستان کې سرمایه گذاری وشي. دغه ټول مسایل دي چې دولت په واک کې دي، یا ټاکس مسله ده، یا د برق مسله ده، یا د ځمکې ویش مسله ده، یا داسې زونونه د اقتصادي را منځه کی چې هغه سپیشل اکنامیک زونز چې په مخپواد هیوادونو کې اماراتو کې سنګاپور کې نور ملکو کې را منځه شوي دي، او هغه توانیدلی چې ډېره اندازه سرمایه را جذب کړي، چې متاسفانه هغه کار هم نده شوی. او بل دغه موضوعګیریان سیاسي چې د غرب و د افغانستان تر منځه پورې اکثریت په مطبوعاتو کې ډېر توده ده بحثونه را منځته کېږي، دا ټول په اقتصاد تاثیر لري. موږ یو شاخص لرو په نامه د کنزیومر سینټیمنټ، هغه دا معنی چې مستهلک څونه احساسات د آینده په مقابل کې مثبت دي که منفي دي. اوس اکثریت مستهلکین تاسو پوښتنه وکړئ، لیدلوری په آینده لپاره منفي ده. وخت لیدلوری منفي اوسي مصرف نه کوي، مصرف چې ونه شو واضح خبر د اقتصاد چرخه په حرکت نه راځي. بله، اوس که چیرې همداسې ادامه پیدا کړي، تاسو ویل لیدلوری اوس د دې په ځای چې مثبت اوسي منفي لور ته تللی دی، څه فکر کوئ چې کوم خنډونه دي چې هغه به رامنځته سي سره له دې چې اوس د افغانستان د اقتصاد د پرمختګ په هکله باندې ویل کېږي؟ که چیرې همدغه لیدلوری، همدغه آند دغو کسانو سره چې په افغانستان کې پانګونه کوي ورسره وي، څه فکر کوئ کوم لور ته بیا ځو؟ اوس داسې ده چې دوی باید داسې یو لیدلوری را جوړ کړي چې دغه سیاسي تارزات چې د افغانستان او د غربي نړۍ اوس رامنځته شوي دي، دغه ته د پای ټکی باید کېښودل شي. ځکه دغه سیاسي موضوعات په دې باید شوي دي چې اکثریت غټ سرمایه والا کسان افغانستان په مقابل کې یو نوع منفي فکر ولري، یا دا مطمئنه دي چې دا حکومت څومره دوام شته نشته، د جامعه بینالمللي ټولنې سره مدغم کېږي نه مدغم کېږي، آیا دا وضعیت نور هم خرابیږي که ښه کېږي. نو واضح خبر ده تجار دې شیانو ته ډېر متوجه ده. او دویمه خبر دا ده چې موږ په بازار کې پیسې نه دي تزریق شوي. وخت پیسې خلکو سره نه اوسي، که څومره ښه تولیدات اوسي، کومره ښه شیان په بازار کې موجود اوسي، چا سره پیسې نه اوسي چې شی وانخیستلی شي، نو اقتصاد څنګه په حرکت راځي؟ ډېره زیاته مننه، کور مو ودان چې تشریف مو راوړئ. د پوهنتون استاد ښاغلی احمد صمیم جاهد صاحب چې په بحث کې راسره اوس هم دمه لرو، له دمې وروسته د خبرونو دوام. ستړي مشي خبرونو دوام ته خراغلی. د سولې نړیوال سازمان په خپل تازه راپور کې له پاکستانه د اخراج شوو کډوالو پر وضعیت اندېښنه ښودلې. دغه سازمان ویلي چې په افغانستان کې سرپرست حکومت د راستنېدونکو له دغه سترې څپې سره د مقابلې لپاره چمتو نه دی. دغه سازمان وایي د ورځنۍ راستنېدونکو وروستۍ شمېره د معمول په پرتله درې برابره لوړه ده، چې په دې هېواد کې د منابعو له پلوه ډېر فشار راځي او افغانستان به له جدي ننګونو سره مخ شي. د سولې نړیوال سازمان له نړۍ غوښتي چې د دې بحران پرمختګ مخه ونیسي او د حل لپاره یې باید د دې زیانمنونکو کډوالو حقونو ته د درناوي لپاره اقدامات وشي. دغه سازمان له ښکېلو خواوو هم غوښتي چې د دې کړکېچ د حل او افغانانو د خوندیتوب او باعزته راستنېدلو لپاره دې هڅې وکړي.
په پنشیر کې د آزادې داوطلبۍ له لارې څه باندې شپږ نیم زره قرات تازه مرود پلورل شوي دي. قانون او پټرولیم وزارت وایي د پنشیر د والي او ځایي مسؤلینو په شتون کې د آزادې داوطلبۍ له لارې شپږ زره اته سوه اووه اتیا قرات تازه مرود په څه باندې یوویشت زره امریکایي ډالرو پلورل شوي دي. د دغه وزارت د معلوماتو له مخې د اسلامي امارت د بیا واکمنېدلو وروسته په دې ولایت کې نږدې اووه څلوېښت نیم زره قرات تازه مرود د شاوخوا شپږ دېرش زره ډالرو په ارزښت پلورل شوي دي. قانونو پټرولیم وزارت وایي په پلورل شوو زمردو کې د حکومت ونډه یوازې لس سلنه ده. د هیواد په لسو ولایتونو کې د موسمي ستونزو له کبله د پولیو ضد واکسین کمپاین ځنډول شوی دی. لا پولیو پاک افغانستان پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې که څه هم د افغانستان په ډېرو سیمو کې د پولیو ضد واکسین د ورکړې کمپاین روان دی، خو د واورو باران او سړې هوا له امله نشي کولی چې د هیواد په لسو ولایتونو کې دغه کمپاین ترسره کړي. یاد پروګرام کاپیسا، پروان، اروزګان، زابل، هلمند، کندهار، غزنی، خوست، هرات او فراه هغه ولایتونه یاد کړي دي چې پکې د پولیو یا د ماشومانو د ګزن ضد واکسین ځنډول شوی دی. له پولیو څخه پاک افغانستان دغه راز له خلکو غوښتي چې خپل نوی زیږیدلی او ناروغ ماشومان هم واکسین کړي. که څه هم د نړۍ په نورو هیوادونو کې د ګزن ناروغۍ له منځه تللي، خو پاکستان او افغانستان یوازیني دوه هیوادونه دي چې لا هم دغه ناروغۍ پیښې پکې ثبت دي. د کندهار ګمرک کارکوونکو د څه باندې یوولس سوه کیلوګرامه طبي درمل نیولي دي. مالیه وزارت وایي د کندهار ګمرک د ګرځنده څارنې کارکوونکو د ګزمې پر مهال څه باندې یوولس سوه کیلوګرامه بېلابېل ډوله انساني طبي درمل کشف او نیولي دي. د معلوماتو له مخې دغه درمل چې په باروړونکي موټر کې ځای پر ځای شوي، په قاچاقي ډول افغانستان ته راوړل کېدل. د مالیه وزارت وایي نیول شوي درمل د نورو اجراتو لپاره د کندهار ګمرک ته سپارل شوي دي. د پنشیر د کور او ښار جوړولو رئیس وایي د یاد ولایت والي او یو شمېر چارواکو سره په ګډه یې د کډوالو د ښارګوټي لپاره ځمکه تثبیت او بررسي کړې ده. نوموړی زیاتوي چې یاده ځمکه د پنشیر په عنابې ولسوالۍ کې د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست لخوا مشخصه شوې وه او د کور او ښار جوړولو ریاست له لورې وڅېړل شوه. د نوزاد په خبره د ریاست وزارت د اداري معاونیت د حکم په اساس په ټولو ولایتونو کې د کډوالو لپاره یو یو ښارګوټی منظور شوی دی. د کډوالو د ځای پر ځای کولو په اړه د حکومت هڅې وروسته له هغې زیاتې شوې چې پاکستاني ځواکونو په زور له خپل هېواده د افغانانو د ایستلو لړۍ جدي کړه. ریچارډ بنټ افغانستان کې بشري وضعیت په اړه خپل راپور د بشري حقونو عالي شورا ته وړاندې کوي. افغانستان د بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو دغه ځانګړی راپور ورکوونکی وایي چې په یاد هېواد کې د بشري وضعیت په تړاو دغه چمتو شوی راپور به د پنجشنبې په ورځ یادې شورا ته وړاندې کړي، خو سرپرست حکومت وایي د افغانستان بشري وضعیت په تړاو نوموړي راپور باید پر حقایقو ولاړ او د بې پرېتوب اصل پکې مراد شوی وي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بینیټ وایي چې په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه به خپل نوی راپور د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا پنځه پنځوسمې غونډې ته وړاندې کړي. نوموړي که څه هم د یاد راپور د محتوا څرنګوالي په اړه څه نه دي ویلي، خو زیاته کړې ده چې په دې راپور کې د افغانستان د بشري حقونو وضعیت انځور شوی دی. بینیټ زیاته کړې چې په دې غونډه کې به د وړاندې کېدونکي راپور پر بنیاد په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه د هېوادونو او مدني ټول ولونو استازو ترمنځ بس او خبرې وشي. ویلی شم دغه راپور به چې د افغانستان بشري وضعیت پکې انځور شوی یاد شورا ته د راتلونکي پنجشنبې په ورځ د فبروري په نهویشتمه وړاندې شي. هغوی د تحصیل او د تعلیمي د مکتبونو د تړلو، همداسې د هغوی د کار او وظیفې ځنډول او هغه موضوعات چې دلته د حقوقي بشر د اعلامیې خلاف کومې کړنې ترسره کېږي او یا هغوی د حقوقي بشر د اعلامیې خلاف بولي په افغانستان کې، نو ډېری به دغه راپور په دغه موضوعاتو باندې راوڅرخېږي او ډېری به یې دغه موضوعات راخیستي وي. له دې سره سره د سرپرست حکومت مسؤولان وایي تېرته په کتو د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي په خپل راپور کې ځینې موضوعات په لوی لاس غلط تعبیروي او په خبره یې له دې لارې غواړي چې نړیوالې ټولنې ته د افغانستان انځور ناسم وړاندې کړي. دوی زیاتوي په افغانستان کې د ښځو حقونو د شرایط په چوکاټ کې خوندي شوي او د ریچارډ بینیټ اندېښنې او ادعاوې تل بې بنسټه دي. ریچارډ بینیټ کوم راپورونه خپاره کړي او وړاندې کړي دي،
هغه په وړو موضوعاتو باندې فوکس کوي، د لویو موضوعاتو پر مختګونو نه توجه په بل مخ او یا په بل لوري اړول غواړي. نو دا ورته به موږ راپور وایو، نو خو هر راپور چې وړاندې کېږي باید د افغانستان واقعیت په نظر کې ونیول شي، پرمختګونه په نظر کې ونیول شي، او تطبیق له واقعیت د جامع د ټولنې د حالاتو سره ول شي، بیا ښه تصمیم په وړاندې نیول کېدلی شي او مانګي پرمختګ هم راتللی شي. دا به په روانه اونۍ کې دوهم ځل وي چې د ملګرو ملتونو دوې مهمې ادارې د افغانستان پر وضعیت خبرې کوي. خو د سیاسي او نړیوالو اړیکو کارپوهان وایي د ښځو او نجونو په اړه باید حکومت په ځینو پرېکړو کې تغییر راولي، څو په خبره یې د نړیوالې ټولنې بهاني پای عمومي او رسمي تعاملات زمینه برابره شي. این جلسات که در جای گزارش میتن این به درخور مردم افغانستان نیست. مردم افغانستان منتظر عمل هستن، اون نه از طرف جامعه جهانی بلکه از طرف امارت اسلامی افغانستان. اما این است که جامعه جهانی دوباره مسائل مورد افغانستان را در میراق توجه خود قرار داده و آنها در تلاش هستند تا از این طریق و گسترش راه سیاسی و دیپلماتیک بتوان افغانستان را دوباره به جامعه جهانی وصل بسازند. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې هم د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بینیټ د دغه سازمان د بشري حقونو په 45مه غونډه کې ویلي وه چې په دې هیواد کې په یو وروستي کال کې هدفي وژنې، د ښځو د حقونو تر پښو لاندې کیدل، د لږکیو د حقونو نقص او د بیان پر ازادۍ بندیزونه ډېر شوي دي. خو حکومت د ریچارډ بینیټ دا راپور بیا یو اړخیزه بللی وه او زیاته کړې وه چې دا ډول څرګندونې د افغانستان د ټولنې د واقعیتونو پر خلاف دي. د افغانستان د خبریالانو عدالت غوښتنې خوځښت د خبریالانو اتحادیې لخوا د تېرې ورځې ستاین غونډه ننګولې ده. دغه خوځښت د افغانستان د خبریالانو اتحادیې پرونۍ ستاین غونډه چې له بېلابېلو ولایتونو له شلو زیات خبریالانو ویاندویان وستایل شول سره قوي بللې ده. د خبریالانو اتحادیې رئیس د خبریالانو د ستاینې په موخه د خبریالانو هڅول او د رسنیزو فعالیتونو ملاتړ بللی دی. خو د خبریالانو د عدالت غوښتنې خوځښت په خپره کړې اعلامیه کې تور لګولی چې د خبریالانو د ملاتړ په نوم ځینې بنسټونه په مافیایي ډلو بدل شوي دي او د فساد د تورونو په اړه دې سپیناوی ورکړي. د افغانستان د خپلواکو خبریالانو اتحادیې لخوا هر کال له رسنیز ډګر د کال غوره خبریالان او ویاندویان ټاکل کیږي. د 2023 کال د غوره رسنیز جایزې نمانځغونډه تر عنوان لاندې دغه غونډه کې د شمشاد راډیو تلویزیون د درې خبریالانو په شمول د بېلابېلو رسنیو 22 ښځینه او نارینه خبریالان وستایل شول. که څه هم دغه ستاینې غونډه کې تقدیر شویو خبریالانو او ښځینه ناطقانو له دې اقدام خوښي ښودلې چې په معنوي او نقدي جایزو وستایل شول، خو یو شمېر خبریالان چې اصلي دنده یې له لاسه ورکړې او له سخت بد اقتصادي وضعیت کړېږي او وایي تر اوسه ورسره د خبریالانو د ملاتړ په نوم کوم بنسټ مرسته نه ده کړې. د آزادو خبریالانو بنسټ پرون یو شمېر خبریالان په دې ونازول چې ګواکې د خبریالانو سره همدردي لري، خو دا د هغو خبریالانو چې له سخت اقتصادي بحران سره لاس او ګریوان دي، د غوی په زخمونو مالګې بهیول دي. د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټې رئیس وایي د خبریالانو ستاینه ښه اقدام دی، خو په دا ډول لویو پروګرامونو کې سل په سلو کې شفافیت ناممکن وي. زما په نظر که څه هم په دغسې پروسو کې او په دغسې پروګرامونو کې هغه سل په سلو کې شفافیت او روڼتیا په پام کې نیول دا ناشونی دي، خو بیا هم کله چې یو بنسټ د دې لپاره ملاتړ یو دومره لویه پروګرام پیلوي، نو طبعاً سي هغه خپلې نهایي هڅې به کوي تر څو په معیار برابر او وړ کسان وټاکي. بدبختانه په افغانستان کې تر خبریالانو د خبریالانو د ملاتړ ټولنې ډېرې دي، او دغه ټولنو په تیرو شلو کلونو کې د خبریالانو په سر باندې تجارت کړی او پروژې اخیستې دي. زموږ غوښتنه له اوسني سرپرست حکومت څخه دغه ده چې د دغه ټولنو بنسټ جوازونه لغوه کړي، او دغه راز له نړیوالو مرستندویو بنسټونو څخه غواړو چې نور د خبرنګارانو پر نامه باندې له دغه بنسټونو سره هیڅ ډول معامله ونه کړي. خو د افغانستان د خپلواکو خبریالانو د اتحادیې رئیس حجت الله مجددي شمشاد ته په لیکلي پیغام کې د خبریالانو غبرګونونو او د ځینو نهادونو ادعاو ته ویلي چې ټول خبریالان غواړي وستایل شي، خو تعداد یې ډېر دی، او په خبره یې دا ناشونې ده چې د رسنیو 15,000 کارکوونکو تقاضاوې دي پوره او وستایل شي. د افغانستان د خبریالانو اتحادیې رئیس حفیظ الله بارکزی د ژورنالیستانو نیوکې پر ځای ګڼي او ټینګار لري چې اړوند بنسټونه دې وضاحت ورکړي. مفت څوک چاته پیسې نه ورکوي. زما په اند د اصول پر اساس دا چې خبریالان نیوکه کوي یا به د شکایت لري د دې ستاینې لیکونه او د دې بخش کې په دې اکړه یعنې باید هغه په اصول کس خبریالانو ته ځواب.
په ورته مهال هغه ویاندویان چې سیاسي خپرونې وړاندې کوي او شاوخوا یوه نیمه لسیزه رسنیو کې تجربه لري د پروسې پر شفافیت نیوکې لري او په خبره یې ژورنالیستیکي معیارونه په پام کې نه ونیول شوي. کومه پروسه چې د دغه نهاد لخوا ترسره شوې معیار د دوی مسلکي توب او کاري تجربه او هغه څه دي چې په حقیقي ډول باید یو ژورنالیست کار ترسره کړي. اما عمل ته که راسو ډیری وخت موږ ګورو د دغسې ادرسونو لخوا سلیقوي او داسې برخوردونه ترسره کیږي چې فقط د خپله دایره کې دوی یو څه ترسره کړي چې هغه عدالت تر پوښتنې لاندې راولي. اول خو دا دی چې باید کله چې دوی دغسې یو پروسه دایره سروې باید وکړي. نهادهایی که تحت حمایت از خبرنگاران و جامعه رسانی افغانستان فعالیت میکنند، اینها نزد خبرنگاران و جامعه رسانی افغانستان مشروعیت ندارد، بلکه بزرگترین مانع برای رسیدن حقوق خبرنگاران به خبرنگاران هستند. په ورته مهال د خبریالانو د ملي کور رئیس دا ډول غونډې نمایشي بولي او غوښتنه کوي چې د خبریالانو ملاتړ لپاره باید عملي اقدامات او واقعي ملاتړ وشي. یو شمیر افغان خبریالان او د افغانستان د خبریالانو ملاتړي بنسټونه دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې د افغانستان د خپلواکو خبریالانو په نوم اتحادیې د فبروري په 26مه یوه ستره غونډه کې د هیواد په کچه 20 تنه خبریالانو او نتاکانو ته ستاینلیکونه او نقدي جایزې ورکړي. د 2023 کال د غوره رسنیزې جایزې نمانځغونډه کې د شمشاد راډیو تلویزیون د دریو خبریالانو په شمول د بیلابیلو رسنیو 20 ښځینه او نارینه خبریالان او نطاقان وستایل شول. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ناسته چې د ځانګړي استازي د ټاکلو او د بشري وضعیت څېړلو لپاره جوړه شوې وه بې پایلې پای ته ورسېده. ملګرو ملتونو ویاند بیا د ځانګړي استازي د ټاکلو مسله جدي ګڼي او په نږدې راتلونکي کې د استازي د ګمارلو ویلي دي. بل پلوه امنیت شورا کې د ګڼو هیوادونو استازو په یوه اعلامیه کې له سرپرست حکومت د ښځو نجونو په وړاندې د محدودیتونو د لرې کېدلو غوښتنه کړې. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ناسته تېره ورځ د بندو دروازو تر شا بې له کومې ځانګړې پایلې ترسره شوه. دغه ناسته چې د دوهې له دوه ورځنۍ وروستۍ ناستې څخه شپږ ورځې وروسته د 5 دایمي او 10 غیر دایمي غړو په حضور کې ترسره شوه، پکې پر مهمو موضوعاتو چې د بشري حقونو نقص او د ځانګړي استازي ټاکل کېدل دي بحث شوی. د ملګرو ملتونو ویاند سټیفن دوجاریک د دې سازمان په وروستۍ خبري کانفرنس کې وایي چې د افغانستان لپاره د ځانګړي استازو ټاکلې د لومړیتوبونو په سر کې ده او ډېر ژر به د پوسته نوی کس وټاکي. In reference to what I just answered to your colleague, the Secretary General was requested to do this. د ملګرو ملتونو سر منشي دې کار وړاندیز کړی. دغه پروسه په جریان کې د کلونو تجربې ماته دار خودلې چې پلمه و نه کړم چې زه مهالویش لرم، خو زه پوهیږم چې دغه مسله خورا جدي او ګړندۍ ده او ژر تر ژره به موږ هغه لپاره یو کس ولرو. د راپورونو له مخې په دې ناسته کې د افغانستان د مسلې پر سر د امنیت شورا د غړو ترمنځ د اختلاف راکمول او د واحد نظر رامنځته کول د بحث هغه بله مهمه موضوع وه چې ښایي تر ډیره یې د ځانګړي استازي ټاکل له ځنډ سره مخ کړي وي. خو د امنیت شورا د دورایي رئیس او د ګیانا استازي کارولین رودریګویس په افغانستان کې د نجونو او ښځو پر وړاندې محدودیتونه غندلي او له سرپرست حکومت څخه یې افغان میرمنو ته د هغو د زده کړو، کار او نورو ټولنیزو حقونو د ورکړې غوښتنه کړې. موږ په افغانستان کې د طالبانو دوامداره سیستماتیک تبعید او د ښځو نجونو ځپل په کلکه غندو او غواړو چې طالبان د منځنیو ښوونځیو او لیسو زده کوونکو نجونو پر زده کړو، د ښځو کار، تګ راتګ او د بیان ازادۍ پر حقونو د بندیزونو په ګډون ټولې هغه پالیسۍ او فرمانونه سمدستي بیرته واخلي چې ښځې او نجونې ځپي. د ښځو، سولې او امنیت د اصولو لپاره د ګډو ژمنو په نوم یاد ګروپ چې د امریکا، فرانسې، جاپان او برېټانیا په ګډون پکې 11 هیوادونه دي، په افغانستان کې د ټول شموله سیاسي بهیر پر اړتیا ټینګار کړی او دغه کار یې د دوامداره سوله ثبات لپاره اړین بللی. خاص استازی چې ټاکل کېږي دا د افغانستان د ولس په خیر دی، ولې هغه مجبور او مکلف دی چې په دغه سیمه کې د امن د راوستلو او د افغانانو سره د مشورې او د سیمه ییزو ملکونو سره هغه طرحو باندې خبرې وشي چې تر څو پورې په افغانستان کې دایمي امن راسي او افغانستان د توریزم د بستر نه د امن په بستر باندې مبدله شي. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د راتلونکي میاشتې په لومړیو کې د افغانستان په تړاو یو بله ناسته ترسره کړي چې د اجنډا او بحث اصلي موارد به یې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مرستو وضعیت څېړل، پر اقتصادي موضوعاتو بحث او د ټولګډونو حکومت پر سر خبرې وي.
په اورزګان کې د سینو بغل ناروغي زیاته شوې ده. ځایي روغتیایي چارواکي وایي چې د دې ولایت د پخوا په پرتله په سینو بغل ناروغۍ داخته کسانو شمیر زیات شوی دی. یو شمیر میندې وایي نه پوهیږي چې څه ډول یې ماشومان پر سینو بغل ناروغۍ اخته شوي دي. دا د ترینکوټ ولایت روغتون دی چې هره ورځ ورته زیات شمیر پر سینو بغل اخته ناروغان وروړل کیږي. د دغه روغتون د مسؤلینو په خبره اورزګان کې د نورو وختونو په پرتله 80% د سینه بغل ناروغۍ زیاتې شوې دي. څنګه چې تاسو په جریان کې یاست، ځینې موسمي امراض دي چې هغه د موسم په بدلیدو سره زیاتېږي، چې په اوس موسم کې لکه تاسو چې یادونه وکړل د سینه بغل اړوند امراض د ژمي موسم دی، د یخ موسم دی، ډیر زیات راځي. تقریبا ویلی شو چې بالخصوص په اطفالو کې 80% نه اضافه یوازې کېدای سي د سینه بغل یا د تنفسي امراضو ستونزه او مشکل ولري. په ورته وخت کې هغه میرمنې چې ماشومان یې د سینه بغل ناروغۍ د درملنې په هدف د ترینکوټ ولایت روغتون ته وروړي وایي نه پوهیږي چې څنګه یې ماشومان پر سینه بغل ناروغۍ اخته شوي دي. دوی وایي په کلیوالو سیمو کې نور ماشومان هم د ژمي په رارسېدو سره سینه بغل شوي دي. بس یخ او توده تبع کېدل، ولاد ماښام چې نیم نیم شپې اوسوله، بس دهلک مخ مې ولس کېده، هلک سابندي کېدله، سابندي کېدله، بس در خوله ناړې راغلي وې، در خوله د زګونه راتله. دا نجلۍ مې ناجوړې وه، د څلور پنځه شپې کې چې کورته پرته وه، د شي څکه یې نه کوله، بلا چار څکه مې میاشتې یوار کې څکه یې نه پکول. دغه یې وچې باقۍ او خلې ژړ بیا کوي کړله. بار مې پرون ماپښین غرمه وه چې دلته مې راوستله، دلته یې باره بستر کړل. ماښام شپې ته مې درې ماده په ځګر کې خوږې دی، خوږې کې ځګر چې ولاکه پای دغه ټوخېږي، یخه او توده تبه یې، پلادی چې لکه اور بله پلادی یخه پخه یې. سرالم د دوه نیمه شنه مان راوستل، هلته بیخي سخت مرزان سو، ډاکتران جواب راکړل، بوز چریشه په خانیه ته هغه طب یې کېدل، یخې تودې طب یې کېدل، لسپستنګي کېدل، بلا تراکم په عذاب دته ډاکتران بستر کړل. سره په همدې وخت کې ډاکټران بیا پر سینه بغل ناروغۍ د اخته کېدو لاملونه بیلابیل یادوي. د ماشومانو د برخې متخصص ډاکټران وایي سړه هوا، د اوسېدو ځایونو ګرم نه ساتل، او ماشومانو ته مناسبو خوړو ته نه لاسرسی د دې لامل کېږي چې خلک پر سینه بغل اخته شي. اکثره د ماشومانو کې ناروغۍ موسمي وي، اوس غټ علت یې یخ ده. دغه موسم یخ وي، هوا تغیر ده، کله چې هوا تغیر وکړي د سینه بغل یا تنفسي ناروغۍ ډیریږي. دوم قدم چې دا خلک چون غریب دي، امکانات نه لري، دوی اتاقونه یخ وي، نو دغه نور خوراکي حالت یې ښه نه وي، ښه غذاوې نه خوري، نو دغه فکتورونه دي چې سینه بغل ته زمینه مشاهدوي. دوی په کور کې له مختلفو موادو د ګرمولو لپاره استفاده کوي، مختلف مواد چې هغه د صحت لپاره مضر یا هماغه سوځي، نو دغه څه باعث دې کېږي چې مریض ته تنفسي ناروغۍ پیدا کړي. د اورزګان تر څنګ د افغانستان په یو شمیر نورو ولایتونو کې هم د ژمي په موسم کې موسمي ناروغۍ زیاتې شوې دي. د هرات په لرې پرتو ولسوالیو کې زده کوونکي د ښوونځیو له نشتوالي شکایت کوي. دوی په خبره له کلونو راهیسې ورته د زده کړو زمینې په برابرولو کې پاملرنه نه ده شوې، او له همدې کبله خپل راتلونکي ته اندېښمن دي. ځایي چارواکي په لرې پرتو سیمو کې ښوونځیو ته ماشومانو نه لاسرسی تاییدوي، خو د ستونزې حل په اړه ډاډ ورکولو تر څنګ وایي چې سرپرست حکومت په هرات کې څو بابا ښوونځي تازه جوړ کړي دي. دا د هرات د لرې پرتو سیمو څخه یوه هغه ده چې له کلونو را په دې خوا ماشومان پکې د پوهې له نعمت بې برخې دي. په دې سیمه کې ماشومان زده کړو ته د نه لاسرسۍ له امله خپل راتلونکي ته اندېښمن دي، او له حکومت غواړي چې د ښوونځیو په جوړولو سره یې زده کړو ته لاسرسۍ اسانه کړي. ما بسیار از این نگرانم که مکتب نداره، مسجد نداره، چون از درس خو، از همه چیز خو، سواد، بی سواد ما، از همه چیز ما محروم بزن جگا. ما بزرگترین فساد ما از این بخیر آرزو ما اینه که یک مکتب با ما درست شه، یک مسجد با ما درست شه، چون در اینجا نیم مسجدی داریم، ما نیم مکتبی داریم، از همه چیز ما محروم. ما نیاز به درس داریم، ما مکتب نداریم که درس بخونیم، دیگه آیندی ما خراب، اگه درس باشه خو میخونه، اگه نباشه دیگه چی. بلخوا د لرې پرتو ولسوالیو اوسیدونکي او مسؤولین هم دغلته د ښوونځیو نشتون ته د اندېښنو تر څنګ وایي، یادو سیمو کې د لارو خرابوالی، روغتیایي مرکزونو او د څښاک پاکو اوبو سیستم نشتون هغه ستونزې دي چې
د سیمو اوسیدونکي ورسره لاس او گریوان دي. نو دلته خلک د مکتبو څخه نه مشتجر هغه شکایتونه کوي چې هغه مکتبونه نسته شونه لري. په اکثریت قریو کې کلینیکونه نسته، د اوبو سیستم نه دی سم سره ګر سره. په هغه جنوبي قریو کې په دې شمالي قریو کې تخریب شوي دي، دلته خو هغه دی څه کم کم کار روان دی، هغه څه چې لازم دي خو تر اوسه نه دی شوي. مشکلات اساسي اینجا مکتب، آب آشامیدنی، مدرسه، کلینیک، خرابی راه ها. دیوم هم فیلان که هست خشکسالیه که هم زراعت ما متضرر، هم مالداری ما. هرات که ځایي مسئولین هم په لرې پرتو سیمو کې د ښوونځیو نشتون ستونزه مني، خو پرای پر تیر حکومت اچوي او وایي په تیرو شاوخوا دوو لسیزو کې دې سیمو ته خاص پاملرنه نه ده شوې. دوی همدارا زیاتوي چې په یو شمېر لرې پرتو سیمو کې یې ښوونځي جوړ کړي او په پاتې نورو سیمو کې به هم ماشومانو ته د زده کړو زمینې برابرولو په موخه په نږدې راتلونکو کې ښوونځي جوړ کړي. د افغانستان اسلامي امارت د راتګ سره سم په دې برخې کې پلانونه نیول شوي دي. تر اوسه ډېره رسیدګي ورته شوې ده. په ډېرو محرومو سیمو کې مکاتب جوړ شوي دي او لا هم دا پروسه جریان لري. لا هم داسې سیمې شته چې تر اوسه د علم د رڼا څخه محرومې دي، خو په راروانه زمانه کې به انشاءالله د معارف مسؤولین به دې ته رسیدګي کوي. دا په داسې حال کې ده چې د هرات زنده جان ولسوالۍ تر څنګ د دغه ولایت یو شمېر نورو ولسوالیو لرې پرتو سیمو کې هم ډېری شمېر زده کوونکي د علم له نعمت څخه محرومه دي. دوی له حکومت غواړي چې په هغه سیمو کې ښوونځي ورته جوړ کړي او علم ته یې لاسرسی اسانه کړي. آصف جهاني، شمشاد نیوز، د هرات زنده جان ولسوالۍ، سنگ سفید کلی. زابل کې یو شمېر زده کوونکي چې دا مهال تر شنه اسمان لاندې زده کړې کوي، ښوونځیو ته د ودانیو د جوړولو غوښتنه کوي. دوی وایي د ښوونځیو د ودانیو نشتوالي له امله له ستونزو سره مخ دي او نشي کولی چې په ازاده فضا کې زده کړې وکړي. په ورته مهال زابل پوهنې ریاست مسؤولین د یو شمېر ښوونځیو ته د ودانیو جوړولو خبر ورکوي او زیاتوي چې پاتې نورو ښوونځیو ته هم د ودانیو د جوړولو هڅې کوي. دا د زابل په مرکز کلات کې د لسم نمبر په نوم ابتدایي ښوونځي ده چې زده کوونکي یې تر شنه اسمان لاندې زده کړې کوي. د ښوونځي زده کوونکي وایي د ودانۍ نشتون یې زده کړیز بهیر ټکنی کړی. په ګرمۍ او سړې هوا کې په سم ډول زده کړې نسي کولای. دلته دوړې سار چې راسو یخې غرمه خواته دوړې کتابچې او شا نه سو راکښلی. بعد یې د کتابو که چیرې تعمیر جوړ شي موږ به هلته ډېر ښه زده کړه وکړو. کتابونه به دغه ډېر سي کتابچې او شی نه لرو. په دې خاورو کې ناستې دلته غرمه ډېر تیز لمر یې بادونه یې دلته وخت نا وخته دی دوړې سي کتابونه باد رسوي سترګې مې دوړو ډکې سي ګرمي یې باد یې دی هلته خو موږ تعمیر نسته. دلته چې باد یې یخ موږ درس نسو ویلی چې دوړې راسې خط شی نسو لیکلی. باید موږ ته تعمیر جوړ سي. د یادې ښوونځیو ښوونکي هم وایي د ودانۍ نشتون له سختو ستونزو سره مخ کړي او له حکومت څخه غوښتنه کوي چې د زابل ټولو بې ودانیو ښوونځیو ته تعمیرونه جوړ کړي. او د سرپناه دپاره ځای نه لرو. دلته ځینې وخت داسې بادونه دوړې پیښیږي چې زموږ په تدریسي بهیر کې بیخي غټ ستونزه راته پیښوي او دا دوبې په موسم کې چې ګرمۍ وي موږ د ګرمۍ په وجه باندې تر خپل معلوم وخته پورې تدریس نه سوای کولای، ځکه چې هلکان یا شاګردان ټول لمر ته ناست وو او اوس یې هواوې سړې شوي دي. ورځ په ورځ باندې نور هم هواوې سړېږي. نو موږ بیا د سار له مخې وختي خپل درس ته تدریس ته ځان نسو رسولی، ځکه چې یخ وي، د سرپناه دپاره ځای نشته، شاګردان ټول د باندې ناست وي. نو موږ غوښتنه دا ده چې موږ ته باید شی جوړ سي، تعمیر جوړ سي چې موږ درس او تدریس ښه په ښه ډول سره پر مخ یوسو. تاسو خپله اوس د مکتب حالات او دا ستونزې ولیدلې چې ټول هلکان ته دیوالو ته ناست دي، په لار کې ناست دي، دوړې او خاورې دي. نو دا ستونزه مو ډېره غټه ستونزه ده، باید موږ ته تعمیر یا یو سرپناه جوړ سي. ورته مهال د زابل ولایت د پوهنې ریاست مسؤولین وایي د اسلامي امارت په بودیجه او ځینو موسساتو په مرسته یې د یو شمېر ښوونځیو ودانۍ ترمیم او جوړې کړي او نږدې راتلونکي کې به د یو شمېر نورو ښوونځیو د ودانیو جوړېدو چارې هم ترسره سي. زابل ولایت کې رښتیا هم تعمیرات موږ کم لرو. موږ د ریاست معارف د خونه اته بابا مکاتب ترمیم کړي دي. ریاست البته د امارات په بودیجه باندې او اوس هر وخت چلوالي موږ جوړ کړي دي. په ولایت کې دولس ولسوالۍ کې په مرکز په شمول باندې او پنځلس بابا نور د همکار مسجد د خوانه موږ ترمیم کړی دي مکاتبو کې.
او شل بابا مکاتب او په غچر دوره کې چې دمکار مسله خو د نسب ده خو جوړ شوې دی په کې شل بابا مکاتب او اراده لري چې هغه تعمیر کې جوړ کړ. د زابل په هندي ریاست مسولینو د معلومات لمخه د محل په دغه ولایت کې یو سلونه شپې ته شونځي شتون لري چې لا جملې څلور څلوي شونځي وداني نه لري او هڅه کوي یاد شونځي ته هم وداني جوړ کړي. کندوز کې د ایس آی او معلوماتو ریاست تیرو لسو میاشتو کې څه د پاسه 50 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي دي. مسؤولین وایي د برېښنایي تذکرو د ترلاسه کولو په موخه د مراجعینو شمیر په مراتبو زیات شوی او په ترڅ کې نږدې 100,000 برېښنایي تذکرې ویشلې دي. که څه هم د کندوز اوسیدونکي د برېښنایي تذکرو د ویش پروسه شفافه بولي، خو وایي د پیژندپاڼو د ویش په مرکزونو کې د خلکو ګڼې ګوڼې له ستونزو سره مخ کړي دي. کندوز کې د احصایې معلومات او ټکنالوژي ریاست وایي مرکزی حکومت ته په روان کال کې 1.5 میلیونه افغانۍ ټارګیټ ټاکلی و، خو دوی د خپلو مامورینو په هلو ځلو په تیرو لسو میاشتو کې تر 50 میلیونه زیاتې افغانۍ عواید راټول کړي او په پام کې ده چې د کال تر پایه به ټاکل شوی مبلغ دوه برابره زیات کړي. کندوز کې د احصایې رئیس مولوي فضل الله فیاض وایي پروسه شفافه ده او کار کوي چې عواید لا زیات کړي. نوموړی د عوایدو د زیاتېدو په څرنګوالي راسره غږېدلی دی. لس میاشتو کې موږ الحمدلله مجموعاً ټول عواید څه باندې 50 میلیونه عواید موږ د مختلفو منابعو نه راجمع کړي دي او د حکومت خزانې ته سپارلي دي الحمدلله. او اگر که ټارګیټ موږ ته سپارل شوی و، هدف یا ټارګیټ 15 میلیونه و، موږ د خپل انرژۍ په اساس باندې د خپل صادقانه او د ډیر کومک په اساس چې کارمندانو ډیر سختو ته ځان ورکړی دی او ښه کار کوي، ښه خدمات یې راکوي، نو موږ تقریبا 150 میلیونه افغانۍ څه باندې 50 میلیونه دي چې ټول یو څه کم 150 میلیونه افغانۍ جوړیږي. کندوزیان که څه هم د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش لړۍ شفافه بولي، خو وایي د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته او د دغې ادارې تشکیلات کم دي چې دوی په اسانۍ سره نشي کولی تر څو په وخت پیژندپاڼې ترلاسه کړي. دوی په دغه اداره کې د تشکیلاتو زیاتوالی غواړي. برېښنایي تذکرو پروسه شفافه ده خو په ځنډ باندې کار په ځنډ باندې کېږي. که چېرته د دې لپاره محلونه زیات شي، هم دولت ته عواید دی او هم د خلکو مشکل رفع کوي. فریکشن جداست، دیروبار نیست، با سنسور احترام میکنه، وقتی سیاسرا داخل آمد مردا یک طرف ایستاد میشه، هر وقتشون سیاسرا میکنه از سیاسرا را مردا ایش داخل نیست. گیروبار هست نگانه کار بکنه که تشکیل ایجاد بکنه به خاطر سهولت مردم که دیگر هم همی فرصت خوبتر بهتر پیش بره و از ایزو هم جلوگیری شه. سکار نگسی خود ایسای رئیس بیا د خلکو ستونزې منی او ډاډ ورکوي چې په راتلونکي کال کې به ولسونو ته د تشکیل ترڅنګ نورې اسانتیاوې هم برابرې کړي. اوس هم تشکیل شته دی، تقریبا که کم ځای کې کم کم بدیا لري، آینده ته پلان لرو چې باید زموږ تشکیل زیات شي او تشکیل ښه پیاوړي خلکو شي او ښه د کار خلک باندې کار وکړي. د کندوز احصایې ریاست ته په تیرو لسو میاشتو کې 1,02,315 تنو نوملیکنه کړې چې له شمېر یې 3,338 تنه بایومتریک شوي او 2,902 تنو خپلې برېښنایي پیژندپاڼې ترلاسه کړي، چې د مسؤلینو په خبره په نوي کال کې به لا زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. کندهار کې د پسونو بیې لوړې شوې دي. مالداران وایي د پسونو بیې د وچکالۍ او حیواني خوراکي توکو د زیاتو بیو له امله لوړې شوې دي، چې د کار د پسونو خرڅلاو اندازه هم کمه کړې ده. کندهار د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین بیا په دې ولایت کې د پسه غوښې ته د تقاضا زیاتوالی هغه لامل بولي چې له مخې یې د پسونو بیې لوړې شوې دي. د کندهار په دامان ولسوالۍ کې د څارویو دغه ګنج ته د دغه ولایت د ولسوالیو او نورو ولایتونو اوسیدونکي خپل څاروي د پلور په موخه راوړي. دلته د پسونو پلورونکي وایي د وچکالۍ او د حیواني خوراکي د بیو د لوړوالي له امله د پسونو بیې زیاتې لوړې سوي او پلور یې کم سوی دی. د دوی په خبره د وچکالۍ له امله څړځایونه وچ دي او اړ دي چې د خپلې مالدارۍ لپاره حیواني خوراکه رانیسي، چې له کبله یې مجبوره دي پسونه په ګرانه بیه وپلوري. گرانی وروره په دغه ده په خواسي وو پر وچکلی نوې پسونه په خپله خوله چاغېدله، په خپله خوله به ګرځېده، خلکو کرایي او مصرفونه نه پر کوله، راتلله دلې خرڅېدله. اوس وروره پسونه و خاص غلې ته ولاړ دي، یو پر 300 منی، په 4,000، په 5,000، 4,500. پسونه به دې ګران دي چې جواري ګران دي، پرو ګران ده نه
په سپینځه ځواني من رانی چې بشپتا واني چې افسر رانی چې سړی دوی میاشتې وساتې بیرته به تاوان کوي ګټه نه لري نه ځکه ګرانې وچکالي ده وچکالۍ دغه تاثیر کړی د مالونه هم ساتلي دي اوس هغه پیسې نه را جوړوي تاوانونه راته کوي سبب وه نو جواري من په څلور سوه څلور نیم سوه کالداري ده موږ چې مالونه ساتلي دي اوس په هغه بیه نه خرڅ ورته مهال د کندهار د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي د وچکالۍ او د پسه د غوښې زیاتې تقاضا له امله د پسونو بیې لوړې سوې دي دا دغه ریاست د مالداري امیر وایي د پخوا په پرتله پاکستان ته د پسونو د قاچاق مخه تر ډیره نیول سوې ده خو اوس هم ځینې کسان هڅه کوي په بیلابیلو لارو پسونه قاچاق کړي چې دغه قاچاق هم د پسونو پر بیو تاثیر کړي د خلکو تقاضا ورته ډیره سوې ده نو په هره لار چې وي که په قاچاقي لار وي که په بله لار وي د پسونو دي موږ غواړو چې داسې د بندرونو ته بند شي چې دوی د پسونه که ورکول کېږي دي او قرارداد لارې دي ورکړل شي په د قاچاقي لارې چې بندې شي په ریګو په نورو لارو باندې چې بند شي کېدای شي دوی موږ دا په پاکستان هېواد سره یا د ایران هېواد سره ډېر اوږد سرحد لرو بېخي اوږد سرحد لرو نو د هغه سره ګرځېدل ناممکن کار دی خو بیا هم الحمدلله اوس یې قاچاق ډېر حده کنټرول شوی دي کېدای شي په دې کې به نور هم تغیرات راشي که خدای کړي انشاءالله او د پسو نرخونه به هم کښته شي خو اوس وچکالي ده خلک دا فرقه ګرانه د پسو ساتل ډېر ګران تمامي چې څوک یې ساتي نو په دې خاطر باندې د پسو غوښې به شاید ګرانې شوې وي په کندهار کې د پسونو پلورونکي وایي حکومت او پانګوال باید د پسونو د روزنې ځانګړي لوی فارمونه جوړ کړي تر څو هم د پسونو نسل ساتل شوی وي او هم په بیو کې کموالی راسي امریکا د افغان ښځو سره د عاید او زده کړو په برخه کې د مرستې کولو ژمنه کړې ده امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونیو بلینکن وایي اسلامي امارت په اقتصادي وده کې د افغان ښځو نه ونډې له امله هر کال له نږدې یو میلیارد ډالر له لاسه ورکوي بلینکن د افغان ښځو د اقتصادي ائتلاف غونډې ته په وینا کې ویلي چې پر ښځو د کار او زده کړو بندیزونه او محدودیتونه د دې لامل شوي چې افغانستان سره تر یو میلیارد ډالر د مرستې کولو مخه ونیسي نوموړی زیاته کړې ده چې د مرستې هغه وخت ممکن کېدلی شي چې د افغانستان په اقتصادي وده کې د ښځو ونډه ثابت اسلامي امارت د هیوادونو هیڅ راز تیاری د منلو وړ نه بولي د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په ترکمنستان کې له افغان سوداګرو سره په لیدنه کې وایي چې د واک ته د اسلامي امارت بیا ځله رسېدلو وروسته هیڅ هیواد دا جرات نشي کولی چې پر افغان خاوره تیری وکړي متقید سیمې او نړۍ هیوادونو وروستیو څرګندونو ته په غبرګون کې اوسنی حکومت ټول شموله بولي او زیاتوي چې په اوسنۍ کابینه کې د ټولو قومونو وزیران شتون لري متقید زیاتوي چې د نړۍ په خوښه ټول شموله حکومت جوړول هیڅ افغان ته د منلو نه دی او نړۍ د افغانستان په حکومتوالۍ کې له لاسوهنې ډډه وکړي ملي تدارکاتو کمیسیون د شاوخوا اته میلیارد افغانیو په ارزښت بېلابېلې پروژې منظورې کړې ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادرخوند په مشرۍ ملي تدارکاتو کمیسیون د شاوخوا اته میلیارد افغانیو په ارزښت د 15 پروژو قراردادونه منظور کړي دي اقتصادي معاونیت پر اکس پاڼه راغلي چې د ملي تدارکاتو کمیسیون نوبتي غونډې کې 10 پروژو له جملې یې د 15 پروژو قراردادونه منظور د 5 پروژو قراردادونه لغوه او د یوې پروژې قرارداد بیا ځلې ازادې او طلبۍ ته وړاندې شوی دی د معلوماتو له مخې په تایید شویو پروژو کې د غزنی ولایت د سل بستریز روغتون د پاتې ساختماني چارو بشپړول د بخش آباد بند د انحرافي تونلونو پاتې چارې تکمیلیدل د کابل ښار یو شمېر داخلي سړکونو بیا رغونه د کمال خان بند د درېیمې برخې پاتې چارې بشپړول او یو شمېر نورې پروژې شاملې دي د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت وایي د دغه پروژو په پلي کېدلو سره به سلګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د پاکستان د جمعیت علما اسلام ګوند له یو شمېر استازو او دیني عالمانو سره کتلي دي ارګ په خبره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې د جمعیت علما اسلام ګوند له مشر او د حقانیه دارالعلوم له نایب محتمم حمیدالحق په دې کتنه کې په افغانستان کې د اسلامي نظام په ټینګښت خوښي ښودلې ده او د افغانستان او پاکستان ملتونه یې وروڼه بللي دي نوموړي د دواړو هیوادونو اړیکې مهمې او ګټورې بللې او ویلي دي چې پاکستان علما ولسونه د افغانستان او پاکستان تر
ترمنځ هي اړیکې غواړي او د کابل او اسلام آباد ترمنځ اقتصادي او سیاسي اړیکو د پراختیا تمه لري. په دغه لیدنه کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر ویلي چې اسلامي امارت له ټول ګاونډي هیوادونو سره په متقابل باور ولاړې اړیکې غواړي او هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې له افغان خاورې چاته ګواښ پیښ کړي. مولوي عبدالکبیر د اړیکو په رغښت کې د علما ونډه مهمه یاده کړې او ویلي دي چې دا مهال افغانستان کې بشپړ امنیت تامین دی او هیڅ چاته د تخریبي کړنو اجازه نه ورکول کېږي. مولوی میرخان متقی د ترانسپورت په چارو کې د ترکمنستان د وزیرانو شورا مرستیال سره کتلی. بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي په دې ناسته کې د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د انتقالاتو په زیاتوالي او تورغونډۍ بندر کې د ریل پټلۍ ظرفیت لوړولو او ترکباشي بندر کې افغان سوداګرو ته د لا زیاتو اسانتیاو برابرولو په اړه خبرې اترې شوې دي. په دغه لیدنه کې سرپرست وزیر میرخان متقی ویلي چې د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د تورغونډۍ بندر ستراتیژیک حیثیت لري او دواړه هیوادونه د لویو او د لوی لارو او د وسپنې پټلۍ له لارې یو بل سره وصل شوي دي. سرپرست وزیر زیاته کړې ده چې د افغانستان حکومت چمتو دی ترڅو د ترکمنستان په پانګونه د تورغونډۍ بندر ظرفیت لوړ کړي. د امیر خان متقی د څرګندونو پر دوام راغلی چې نوموړي ویلي افغانستان او ترکمنستان باید د لاجوردو لارې پر مسیر د نورو شریکو هیوادونو سره په همکارۍ پر هغو لارو چارو کار وکړي چې مشترک ستراتیژیک هدف د لاجوردو لارې یې ممکنه کړي. دغه راز په دې لیدنه کې د ترانسپورت په چارو کې د ترکمنستان د وزیرانو شورا مرستیال کچیف د لاجوردو لار مهمه بللې ده او د افغانستان په ګډون د لاجوردو د مسیر د پنځه ګونو هیوادونو پر ناسته ټینګار کړی. د خوړو نړیوال پروګرام له افغانستان سره د سویلي کوریا د 1,000,000 ډالرو د مرستې هرکلی کړی دی. دغه سازمان آسیا پاسفیک څانګې په ایکس پاڼه کې لیکلي چې دا مرسته د هغو افغانانو لاسنیوي په موخه ولګول شي چې د خوړو نخوندیتوب له بحران سره مخ دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې د نږدې 1,000,000 افغانانو د خوړو د نخوندیتوب سره مخ بللی و. دغه راز WFP ویلي چې راتلونکو شپږو میاشتو کې د اړمنو افغانانو سره د مرستې د دوام لپاره 1,000,000 ډالرو ته اړتیا ده. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ناسته چې د ځنګړي استازي د ټاکلو د بشري وضعیت د څېړلو لپاره جوړه شوې وه پایلې نویرخانه. د ملګرو ملتونو ویان بیا د ځنګړي استازي د ټاکلو مسله جدي ګڼي او په نږدې راتلونکي کې د استازي د ګمارلو ویلي دي. بل پلو په امنیت شورا کې د ګڼو هیوادونو استازو په یوه اعلامیه کې د سرپرست حکومت د ښځو او نجونو په وړاندې د محدودیتونو د لرې کېدلو غوښتنه کړې ده. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ناسته تېره ورځ د بندو دروازو تر شا بې له کومې ځانګړې پایلې ترسره شوه. دغه ناسته چې د دوهې له دوه ورځنۍ وروستۍ ناستې څخه شپږ ورځې وروسته د 15 دایمي او 10 غیر دایمي غړو په حضور کې ترسره شوه، پکې پر مهمو موضوعاتو چې د بشري حقونو نقص او د ځانګړي استازي ټاکل کېدل دي بحث شوی. د ملګرو ملتونو ویان سټیفن دوجاریک د دې سازمان په وروستۍ خبري کانفرنس کې وایي چې د افغانستان لپاره د ځانګړي استازو ټاکلې د لومړیتوبونو په سر کې ده او ډېر ژر به د پوسته نوی کس وټاکي. In reference to what I just answered to your colleague, the Secretary General was requested to do this. د ملګرو ملتونو سرمنشي د دې کار وړاندیز کړی. دغه پروسه په جریان کې د کلونو تجربې ماته داره ښودلې چې پلمه ونه کړم چې زه مهالویش لرم، خو زه پوهېږم چې دغه مسله خورا جدي او ګړندۍ ده او ژر تر ژره به موږ هغه لپاره یو کس ولرو. د راپورونو له مخې په دې ناسته کې د افغانستان د مسلې پر سر د امنیت شورا د غړو ترمنځ د اختلاف راکمول او د واحد نظر رامنځته کول د بحث هغه بله مهمه موضوع وه چې ښایي تر ډیره د ځانګړي استازي ټاکل له ځنډ سره مخ کړي وي. خو د امنیت شورا د دورایي رئیس او د ګیانا استازي کارولین رودریګویس په افغانستان کې د نجونو او ښځو پر وړاندې محدودیتونه غندلي او له سرپرست حکومت څخه یې افغان میرمنو ته د هغو د زده کړو، کار او نورو ټولنیزو حقونو د ورکړې غوښتنه کړې. موږ په افغانستان کې د طالبانو دوامداره سیستماتیک تبعید او د ښځو نجونو ځپل په کلکه غندو او غواړو چې طالبان د منځنیو ښوونځیو او لیسو زده کوونکو نجونو پر زده کړو، د ښځو کار، تګ راتګ او د بیان ازادۍ پر حقونو د بندیزونو په ګډون ټولې هغه پالیسۍ او فرمانونه سمدستي بیرته واخلي چې ښځې او نجونې ځپي. د ښځو، سولې او امنیت د اصولو لپاره د ګډو ژمنو په نوم یاد ګروپ چې
د امریکا، فرانسې، جاپان او برېټانیا په ګډون پکې یولس هېوادونه دي په افغانستان کې د ټول شموله سیاسي بهیر پر اړتیا ټینګار کړی او دغه کار یې د دوامداره سوله ثبات لپاره اړین بللی. خاص استازی چې ټاکل کېږي دا د افغانستان د ولس په خیر دی، ولې هغه مجبور او مکلف دی چې په دغه سیمه کې د امن د راوستلو او د افغانانو سره د مشورې او د سیمه ییزو ملکونو سره هغه طرحو باندې خبرې وشي چې تر څو پورې په افغانستان کې دایمي امن راسي او افغانستان د تروریزم د بستر نه د امن په بستر باندې مبدله شي. دا په داسې حال کې دا چې ټاکل شوې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د راتلونکې میاشتې په لومړیو کې د افغانستان په تړاو یو بله ناسته ترسره کړي چې دا اجنډا او بحث اصلي مورد به یې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مرستو وضعیت څېړل، پر اقتصادي موضوعاتو بحث او د ټول ګډون حکومت پر سر خبرې وي. دا سولې نړیوال سازمان په خپل تازه راپور کې له پاکستانه د اخراج شوو کډوالو پر وضعیت اندېښنه ښودلې. دغه سازمان ویلي چې افغانستان سرپرست حکومت د راستنېدونکو له دغه سترې څپې سره د مقابلې لپاره چمتو نه دی. دغه سازمان وایي د ورځني راستنېدونکو وروستۍ شمېره د معمول په پرتله درې برابره لوړه ده چې په دې هېواد کې د منابعو له پلوه ډېر فشار راځي او افغانستان به له جدي ننګونو سره مخ شي. د سولې نړیوال سازمان له نړۍ غوښتي دي چې د دې بحران پرمختګ مخه ونیسي او د حل لپاره یې باید د دې زیانمنونکو کډوالو حقونو ته د درناوي لپاره اقدامات وشي. دغه سازمان له ښکېلو خواو هم غوښتي چې د دې کړکېچ د حل او د افغانانو د خوندي او باعزته راستنېدلو لپاره دې هڅې وکړي. په پنجشیر کې د آزادې داوطلبۍ له لارې څه باندې 6500 قیراته زمرد پلورل شوي دي. کانو پټرولیم وزارت وایي د پنجشیر د والي او ځایي مسؤلینو په شتون کې د آزادې داوطلبۍ له لارې 6800 قیراته زمرد په څه باندې 1000 امریکایي ډالرو پلورل شوي دي. دغه راز د معلوماتو له مخې د اسلامي عمارت له بیا واکمنېدلو وروسته په دې ولایت کې نږدې 25000 قیراته زمرد د شاوخوا 6000 ډالرو په ارزښت پلورل شوي دي. کانو پټرولیم وزارت وایي په پلورل شوو مردو کې د حکومت ونډه یوازې 10% ده. د هیواد په لسو ولایتونو کې د موسمي ستونزو له کبله د پولیو ضد واکسینو کمپاین ځنډول شوی دی. له پولیو څخه پاک افغانستان پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې که څه هم افغانستان په ډیرو سیمو کې د پولیو ضد واکسینو د ورکړې کمپاین روان دی، خو د واورو، باران او سړې هوا له امله نشي کولی چې د هیواد په لسو ولایتونو کې دغه کمپاین ترسره کړي. یاد پروګرام کاپیسا، پروان، ارزګان، زابل، هلمند، کندهار، غزنی، خوست، هرات او فراه هغه ولایتونه یاد کړي دي چې پکې د پولیو یا د ماشومانو د ګزن ضد واکسین ځنډول شوي دي. له پولیو څخه پاک افغانستان دغه راز له خلکو غوښتي چې خپل نوي زیږیدلي او ناروغ ماشومان هم واکسین کړي. که څه هم د نړۍ په نورو هېوادونو کې د ګزن ناروغۍ له منځه تللې، خو پاکستان او افغانستان یوازیني دوه هېوادونه دي چې لا هم دغه ناروغۍ پېښې پکې ثبت دي. د کندهار ګمرک کارکونکو د څه باندې 1000 کیلوګرامه طبي درمل نیولي دي. مالیه وزارت وایي د کندهار ګمرک د ګرځند څارنې کارکونکو د غزمې پر مهال څه باندې 1000 کیلوګرامه بېلابېل ډوله انساني طبي درمل کشف او نیولي دي. د معلوماتو له مخې دغه درمل چې په بارونوونکي موټر کې ځای پر ځای شوي، په قاچاقي ډول افغانستان ته راوړل کېدل. د مالیه وزارت وایي نیول شوي درمل یې د نورو اجراتو لپاره د کندهار ګمرک ته سپارل شوي دي. د پنجشیر د کور او ښار جوړولو رئیس وایي د یاد ولایت والي او یو شمېر چارواکي سره په ګډه یې د کډوالو د ښارګوټي لپاره ځمکه تثبیت او بررسي کړې ده. نوموړی زیاتوي چې یاد ځمکه د پنجشیر په 19 ولسوالۍ کې د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست لخوا مشخصه شوې وه او د کور او ښار جوړولو ریاست له لورې وڅېړل شوه. د نوزاد په خبره د ریاست الوزراء د اداري معاونیت د حکم په اساس په ټولو ولایتونو کې د کډوالو لپاره یو ښارګوټی منظور شوی دی. کډوالو د ځای پر ځای کولو په اړه د حکومت هڅې وروسته له هغې زیاتې شوې چې پاکستاني ځواکونو په زور له خپل هېواده د افغانانو د ایستلو لړۍ جدي کړې ده. ریچارډ بنټ افغانستان کې بشري وضعیت په اړه خپل راپور د بشري حقونو عالي شورا ته وړاندې کړی دی. د افغانستان لپاره د افغانستان بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو دغه ځانګړی راپور ورکوونکی وایي چې یاد هېواد کې د بشري وضعیت په تړاو دغه چمتو شوی راپور به د پنجشنبې په ورځ یاد شورا ته وړاندې کړي، خو سرپرست حکومت وایي چې د افغانستان بشري وضعیت په تړاو د نوموړي راپور باید پر حقایقو ولاړ او د بې پرېتوب اصل پکې مراد شوی وي.
د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بینیټ وایي چې په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه به خپل نوی راپور د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا 55مې غونډې ته وړاندې کړي. نوموړي که څه هم د یاد راپور د محتوا څرنګوالي په اړه څه نه دي ویلي، خو زیاته کړې ده چې په دې راپور کې د افغانستان د بشري حقونو وضعیت انځور شوی دی. بینیټ زیاته کړې چې په دې غونډه کې به د وړاندې کیدونکي راپور پر بنیاد په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه د هیوادونو او مدني ټولنو استازو ترمنځ بحث او خبرې وشي. ویل شم دغه راپور به چې د افغانستان بشري وضعیت پکې انځور شوی، یاد شورا ته د راتلونکي پنجشنبې په ورځ د فبروري په 9مه وړاندې شي. هغوی د تحصیل او د تعلیمي د مکتبونو د تړلو، همداسې د هغوی د کار او وظیفې ځنډول او هغه موضوعات چې دلته د حقوقي بشر د اعلامیې خلاف کومې کړنې ترسره کیږي او یا هغوی د حقوقي بشر د اعلامیې خلاف بولي په افغانستان کې، نو ډیری به دغه راپور په دغه موضوعاتو باندې راوڅرخیږي او ډیری به یې دغه موضوعات راخیستي وي. له دې سره سره د سرپرست حکومت مسؤولان وایي تیرته په کتو د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي په خپل راپور کې ځینې موضوعات په لوی لاس غلط تعبیروي او په خبره له دې لارې غواړي چې نړیوالې ټولنې ته د افغانستان انځور ناسم وړاندې کړي. دوی زیاتوي په افغانستان کې د ښځو حقونو د شرایط په چوکاټ کې خوندي شوي او د ریچارډ بینیټ اندېښنې او ادعاوې تل بې بنسټه دي. ریچارډ بینیټ کوم راپورونه خپاره کړي او وړاندې کړي دي، هغه په وړو موضوعاتو باندې فوکس کوي، د لویو موضوعاتو پر مختګونه توجه په بل مخ او یا په بل دوري اړول غواړي. نو دا ور به موږ د راپور وایو، نو خو هر راپور چې وړاندې کیږي باید د افغانستان واقعیت په نظر کې ونیول سي، پرمختګونه په نظر کې ونیول سي او تطبیق له واقعیت او د جامع د ټولنې د حالت سره ولري، بیا ښه تصمیم هم په وړاندې نیول کېدلی شي او مانګي پرمختګ هم راتللی شي. دا به په روانه اونۍ کې دوهم ځل وي چې د ملګرو ملتونو دوې مهمې ادارې د افغانستان پر وضعیت خبرې کوي، خو د سیاسي او نړیوالو اړیکو کارپوهان وایي د ښځو انجونو په اړه باید حکومت په ځینو پرېکړو کې تغییر راولي څو په خبره یې د نړیوالې ټولنې بهانې پای عمومي او رسمي تعاملات زمینه برابره شي. ای جلسات که در جای گزارش میتن ای به دردخور مردم افغانستان نیست، مردم افغانستان منتظر عمل هستن، او نه از طرف جامعه جهانی بلکه از طرف امارت اسلامی افغانستان. اما این است که جامعه جهانی دوباره مسائل مورد افغانستان را در محراق توجه خود قرار داده و آنها در تلاش هستند تا از این طریق و از گسترش راه‌های سیاسی و دیپلماتیک بتوان افغانستان را دوباره به جامعه جهانی وصل بسازند. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې هم د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بینیټ د دغه سازمان د بشري حقونو په 55مه غونډه کې ویلي وه چې په دې هیواد کې په یو وروستي کال کې هدفي وژنې، د ښځو د حقونو تر پښو لاندې کیدل، د لږکیو د حقونو نقص او د بیان پر ازادۍ بندیزونه ډېر شوي دي. خو حکومت د ریچارډ بینیټ دا راپور بیا یو اړخیزه بللی وه او زیاته کړې وه چې دا ډول څرګندونې د افغانستان د ټولنې د واقعیتونو پر خلاف دي. اشقابات ته د سرپرست حکومت للی پلاوي خپل سفر له لاسته راوړنو ډک بولي. د دې سفر په ترڅ کې افغانستان او ترکمنستان چارواکو د ټاپي پروژې پر پیلولو، اورګاډي پټلۍ، سوداګرۍ، د لاجوردو لارې پر فعالولو او نورو دوه اړخیزو مسایلو هوکړه او خبرې کړي دي. د چارو شنونکي وایي چې د ترکمنستان او نورو ګاونډیو هیوادونو په همکارۍ په هیواد کې د لویو پروژو تطبیق لپاره زمینه برابره ده او باید ګټه ترې واخیستل شي. د بهرنی چارو سرپرست وزارت د سرپرست امیر خان متقی په مشرۍ ترکمنستان ته د تللي پلاوي دوه ورځني سفر د دواړو هیوادونو لپاره ګټور او له لاسته راوړنو ډک بلل سوی دی. دواړو خواوو پریکړه کړې چې د ګډو او متقابلو همکاریو په اساس به دوه اړخیزه ډیپلوماتیکې اړیکې پیاوړې کوي. امیر خان متقی وایي دواړه هیوادونه د ښو اړیکو غوښتونکي دي او په خبره کابل او اشقابات غواړي په ټولو برخو کې ګډه همکاري زیاته کړي و هر دو کشور می خواهد که به سطح منطقه رول خوبی داشته باشه. ما می خواهیم که از راه لاجورد که از ترکمنستان تیر می شه از هم استفاده شوه، دلچسپی ترکمنستان هم زیاد است در این عرصه، تا که افغانستان از این راه به اروپا وصل شوه. همچنان در داخل افغانستان بسیاری از پروژه های هست که در او ترکمنستان میتونه که سرمایه گذاری بکنه و طرف افغانستان آمادگی خوب داره و در همه عرصه ها انشالله توافقات خوبی صورت گرفت.
د متقی په مشرۍ ترکمنستان ته تللي پلاوی په ترکیب کې د افغانستان د برښنا شرکت پر استازي سربیره د قانون او پټرولیم وزارت او ځینو نورو ادارو استازي شامل دي. نوموړي زیاتوي چې د ترکمنستان له چارواکو سره د ټاپي پر پروژې سربیره په تولیدي برښنا او وسپنې پټلۍ او ورته نورو مهمو مسایلو خبرې او د ګډې همکاري ژمنې کړي دي. چارواکو ډار ښودلی چې راتلونکی کال به له پلان سره سم د سترو پروژو د تطبیق لپاره عملي اقدامات وسي. وزیر صاحب محترم امور خارجه ترکمنستان ملاقات خیلی طولانی داشتیم. امروز تمام روز سر صحبت ها و موضوعات تیر شده. موضوعات مهمی که داشتیم موضوع لای تاپی بود، همچنان در بخش برق که چطور زیاد شود و همچنان در موضوع خط آهن بود. یعنی همه موضوعات خوب صحبت شد. موضوع تجارت هم خیلی مهم بود، سر او هم بحث شد و تصمیم گرفته شد که در همه عرصه ها دستاوردهای خوبی داشته باشد. د چارو کارپوهان وایي چې په افغانستان کې هر ډول پروژو ته زمینه برابره سوې ده. دوی ټینګار کوي چې وسمهال په هیواد کې د لاجوردو لارې او ورته نورو پروژو تطبیق لپاره هر اړخیز امکانات شته چې باید ښه ګټه ترې واخیستل سي. افغانستان کې دمګړې د هر پروژې د پلي کولو، افتتاح کولو، شروع کولو او خاتمې لپاره هر رقم زمینی مساحت شوې دي. هغه کا لاجوردو لاره ده، که د ورخمین لاره ده، که د ټاپي، که د 1000 پروژې په څیر نور پروژې دي. د دوی لپاره په افغانستان کې اوس هر اړخیزه امکانات برابر شوي دي. بیا د لاجوردو لاره چې منځنی آسیا، جنوبی آسیا او اروپا سره نښلوي، د داسې مهمې پروژې لپاره اوس افغانستان کې هر اړخیزه امکانات برابر شوي دي. هر ترانزیده لار د افغانستان نه چې نور هیوادو ته، خصوصا اروپایي هیوادو ته ځي او افغانستان سره وسته ده، د افغانستان د اقتصاد لپاره، د پرمختګ لپاره ډېره فایده لري. لکه د لاجوردو لار یا لکه د ابریشم لار یا نورې لارې، نو خامخا مفیدت ډېر زیات ده چې په دې لاره کې تصامیم ونیول سي، له نورو هیوادو سره تفاهم وسي او په دې باندې عملا کار شروع سي، دا نو بهتره ده. کابل اشکابه ته ډاډ ورکړی چې په افغانستان کې د پانګونې او سوداګرۍ لپاره تر بل هر وخت ښه زمینه مساعده سوې، او له متقابل لوري هم ډاډ ترلاسه کړی چې د پانګونې په برخه کې به لازمي اسانتیاوې ورته برابرې کړي. هر دو کشور از یک دیگه خوب مطمئن هست و هیچ نوع تشویشی نداره و با یک دیگه خوب همکار است. اطمینان خیلی زیاد شده، سطح اطمینان خیلی بالا رفته و هر دو کشور میخواهد که به سطح منطقه رولی خوبی داشته باشه. ما میخواهیم که از راه لاجورد که از ترکمنستان تیر میشه از هم استفاده شود. دلچسپی ترکمنستان هم زیاد است در این عرصه. چارواکي وایي دواړو هیوادونو ډاډ ښودلی چې د یوه او بل په اړه اندېښنه نه لري، او ترمنځ د باور فضا د بل هر وخت په پرتله ډېره سوې ده. د افغانستان د خبریالانو د عدالت غوښتنې خوځښت د خبریالانو اتحادیې لخوا د تېره ورځې ستاینغونډه ننګولې ده. دا خوځښت د افغانستان د خبریالانو اتحادیې پرونۍ ستاینغونډه چې له بېلابېلو ولایتونو له شلو زیات خبریالانو ویاندویان یې وستایل سرقوي بللې ده. د خبریالانو اتحادیې رئیس د خبریالانو د ستاینې په موخه د خبریالانو هڅول او د رسنیزو فعالیتونو ملاتړ بللی دی. خو د خبریالانو د عدالت غوښتنې خوځښت په خپره کړې اعلامیه کې تور لګولی دی چې د خبریالانو د ملاتړ په نوم ځینې بنسټونه په مافیایي ډلو بدل شوي دي او د فساد تورونو په اړه د سپیناوی ورکړي. د افغانستان د خپلواکو خبریالانو اتحادیې لخوا هر کال له رسنیز ډګر د کال غوره خبریالان او ویاندویان ټاکل کیږي. د 2023 کال د غوره رسنیز جایزې نمانځغونډه تر عنوان لاندې دغه غونډه کې د شمشاد راډیو تلویزیون د دریو خبریالانو په شمول د بېلابېلو رسنیو 28 ښځینه او نارینه خبریالان وستایل شول. که څه هم دغه ستاینغونډه کې تقدیر شویو خبریالانو او ښځینه ناطقانو له دې اقدام خوښي ښودلې چې په معنوي او نقدي جایزو وستایل شول، خو یو شمېر خبریالان چې اصلي دنده یې له لاسه ورکړي او له سخت بد اقتصادي وضعیت کړیږي او وایي تر اوسه ورسره د خبریالانو د ملاتړ په نوم کوم بنسټ مرسته نه ده کړې. د آزادو خبریالانو بنسټ پرون یو شمېر خبریالان په دې ونازول چې ګواکې د خبریالانو سره همدردي لري، خو دا د هغو خبریالانو چې له سخت اقتصادي بحران سره لاس او گریوان دی، د غوی په زخمونو مالګې بهیول دي. د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټې رئیس وایي د خبریالانو ستاینه ښه اقدام دی،
خو په دا ډول لویو پروګرامونو کې سل په سلو کې شفافیت ناممکن وي. زما په نظر که څه هم په دغسې پروسو کې او په دغسې پروګرامونو کې هغه سل په سلو کې شفافیت او روڼتیا په پام کې نیول دا ناشونی دي، خو بیا هم کله چې یو بنسټ د دې لپاره ملاتړ یو دومره لویه پروګرام پیلوي، نو طبعاً سې هغه خپله نهایي هڅې به کوي تر څو په معیار برابر او وړ کسان وټاکي. بدبختانه په افغانستان کې تر خبریالانو د خبریالانو د ملاتړ ټولنې ډېرې دي، او دغه ټولنو په تیرو شلو کلونو کې د خبریالانو په سر باندې تجارت کړی او پروژې اخیستې دي. زموږ غوښتنه له اوسني سرپرست حکومت څخه دغه ده چې د دغه ټولنو بنسټ جوازونه لغوه کړي، او دغه راز له نړیوالو مرستندویو بنسټونو څخه غواړو چې نور د خبرنګارانو پر نامه باندې له دغه بنسټونو سره هیڅ ډول معامله ونه کړي. خو د افغانستان د خپلواکو خبریالانو د اتحادیې رئیس حجت الله مجددي شمشاد ته په لیکلي پیغام کې د خبریالانو غبرګونونو او د ځینو نهادونو ادعاو ته ویلي چې ټول خبریالان غواړي وستایل شي، خو تعداد یې ډېر دی، او په خبره یې دا ناشونې ده چې د رسنیو 15,000 کارکوونکو تقاضا وي دي پوره او وستایل شي. د افغانستان د خبریالانو اتحادیې رئیس حفیظ الله بارکزی د ژورنالیستانو نیوکې پر ځای ګڼي او ټینګار لري چې اړوند بنسټونه دې وضاحت ورکړي. مفت صبح چاہتا پیسے نہ ہوتی زما پہن جو اصول پر حساس دچ خبر ایران نیوک کی یا بد شکایات لری دبی استائی لکھوں ہوں دبی بخش کے پدی اکرا یعنی باید آقا بسول کس خبر ایران پر زواب ہو. په ورته مهال هغه ویاندویان چې سیاسي خپرونې وړاندې کوي او شاوخوا یوه نیمه لسیزه رسنیو کې تجربه لري د پروسې پر شفافیت نیوکې لري، او په خبره یې ژورنالیستیکي معیارونه په پام کې نه ونیول شوي. کومه پروسه چې د دغه نهاد لخوا ترسره سوې معیار د دوی مسلکیتوب او کاري تجربه او هغه څه دي چې په حقیقي ډول باید یو ژورنالیست کار ترسره کړي. اما عمل ته که راسو ډیری وخت موږ ګورو د دغسې ادرسونو لخوا سلیقوي او داسې برخوردونه ترسره کیږي چې فقط د خپل دایره کې دوی یو څه ترسره کړي چې هغه عدالت تر پوښتنې لاندې راولي. اول خو دا دی چې باید کله چې دوی دغسې یو پروسه دایره سروې باید وکړي. نهادهایی که تحت حمایت از خبرنگاران و جامعه رسانی افغانستان فعالیت میکنند، اینها نزد خبرنگاران و جامعه رسانی افغانستان مشروعیت نداره، بلکه بزرگترین مانعی برای رسیدن حقوق خبرنگاران به خبرنگاران هستند. په ورته مهال د خبریالانو د ملي کور رئیس دا ډول غونډې نمایشي بولي او غوښتنه کوي چې د خبریالانو ملاتړ لپاره باید عملي اقدامات او واقعي ملاتړ وشي. یو شمیر افغان خبریالان او د افغانستان د خبریالانو ملاتړي بنسټونه دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې د افغانستان د خپلواکو خبریالانو په نوم اتحادیې د فبروري په 26مه یوه ستره غونډه کې د هیواد په کچه 20 تنه خبریالانو او نتاکانو ته ستاینلیکونه او نقدي جایزې ورکړي. د 2023 کال د غوره رسنیز جایزې نمانځغونډه کې د شمشاد راډیو تلویزیون د دریو خبریالانو په شمول د بیلابیلو رسنیو 28 ښځینه او نارینه خبریالان او نطاقان وستایل شول. اوس هم دمه لرو له دمې وروسته د خبرونو دوام. ستړي مشي خبرونو دوام ته راغلی. په اروزګان کې د سینه بغل ناروغي زیاته شوې ده. ځایي روغتیایي چارواکي وایي چې د دې ولایت د پخوا په پرتله په سینه بغل ناروغۍ د اخته کسانو شمیر زیات شوی دی. یو شمېر میندې وایي نه پوهېږي څه ډول یې ماشومان پر سینه بغل اخته شوي دي. دا د ترینکوټ ولایت روغتون دی چې هره ورځ ورته زیات شمیر پر سینه او بغل اخته ناروغان وروړل کېږي. د دغه روغتون د مسؤلینو په خبره اروزګان کې د نورو وختونو په پرتله 80% د سینه بغل ناروغۍ زیاتې شوې دي. څنګه چې تاسو په جریان کې یاست، ځینې موسمي امراض دي چې هغه د موسم په بدلیدو سره زیاتېږي، چې په اوس موسم کې لکه تاسو چې یادونه وکړل د سینه بغل اړوند امراض د ژمي موسم دی، د یخ موسم دی، ډیر زیات راځي. تقریبا ویلای شو چې بالخصوص په اطفالو کې 80% نه اضافه یوازې کېدای سي د سینه بغل یا د تنفسي امراض ستونزه او مشکل ولري. په ورته وخت کې هغه میرمنې چې ماشومان یې د سینه بغل ناروغۍ د درملنې په هدف د ترینکوټ ولایت روغتون ته وروړي وایي نه پوهېږي چې څنګه یې ماشومان پر سینه بغل ناروغۍ اخته شوي دي. دوی وایي په کلیوالو سیمو کې نور ماشومان هم د ژمي په رارسېدو سره سینه بغل شوي دي.
بس یخ تو ده تبع کېدل ولاد ما شام شې نیم شپې اوس ولې بس دلک مخ مې ولاس کېدل لک سابندې کېدل سابندې کېدل بس در خلو نه راغلی وی در خلو د زګون راتل دا انجلې مې نه جوړه و د څلور پنځه شپې کې چې کوته پرتاو د شې څه نه کوله بل چر څه کم مې شې ور کې څه نه پکول دغه و چې باکې یو خلې جړ بیا کې کړل بارم پرن ما پښن غرمه و چې دلته مې راوستل بلې ته بارب ستار کړ ما شان شپې ته مې درې ما د پځګر کې خرجې دې خرجې کې ځګر چې ولا کې پای د غټ خېج یا خو ته ودا ته به پلا دې چې لکور بل پلا دې یا خ په خې سره نن د دوه نیم شنه من راوصل الله ته بيخي سخ مرزان ډاکټران جواب راکړل او بوز چې لري شپه خانيته هغه تبي کېدل یې خو ته دې تبي کېدل لاس پستنګ کېدل ولا تراکم پازاب د ډاکټران بستر کړل سره په همدې وخت کې ډاکټران بیا پر سینه بغل ناروغي د اخته کېدو لاملونه بیلابیل یادوي د ماشومانو د برخې متخصص ډاکټران وایي سړه هوا د اوسېدو ځایونو ګرم نه ساتل او ماشومانو ته مناسبو خوړو ته نه لاسرسی د دې لامل کېږي چې خلک پر سینه بغل اخته شي اکثره د ماشومانو کې ناروغي موسمي وي اوس غټې لتې یخته دغه موسم یخ وي هوا تغیر د کله چې هوا تغیر وکړي د سینه بغل یا تنفسي ناروغي ډیریږي دوم قدم چې دا خلک چون غریب دي امکانات نه لري دوی اتاقونه یخ وي نو دغه نور خوراکي حالت یې هم ښه نه وي ښه غذاوې نه خوري نو دغه فکتورونه دي چې سینه بغل ته زمینه مشاهدوي دوی په کور کې له مختلفو موادو د ګرمولو لپاره استفاده کوي مختلف مواد چې هغه د صحت لپاره مضر یي هماغه سوځي نو دغه څه باعث دې کېږي چې مریض ته تنفسي ناروغي پیدا د اورزګان ترڅنګ د افغانستان په یو شمیر نورو ولایتونو کې هم د ژمي په موسم کې موسمي ناروغۍ زیاتې شوي دي د هرات په لرې پرتو ولسوالیو کې زده کوونکي د ښوونځیو له نشتوالي شکایت کوي د دوی په خبره له کلونو راهیسې ورته د زده کړو زمینې په برابرولو کې پاملرنه نه ده شوې او له همدې کبله خپل راتلونکي ته اندېښمن دي ځایي چارواکي په لرې پرتو سیمو کې ښوونځیو ته د ماشومانو نه لاسرسی تاییدوي خو د ستونزې حل په اړه د ډاډ ورکولو تر څنګ وایي چې سرپرست حکومت په هرات کې څو ببه ښوونځي تازه جوړ کړي دي دا د هرات د لرې پرتو سیمو څخه یوه هغه ده چې له کلونو را په دې خوا ماشومان پکې د پوهې له نعمت بې برخې دي په دې سیمه کې ماشومان زده کړو ته د نه لاسرسي له امله خپل راتلونکي ته اندېښمن دي او له حکومت غواړي چې د ښوونځیو په جوړولو سره یې زده کړو ته لاسرسی اسانه کړي ما بسیار از این نگرانو که مکتب نداره مسجد نداره چون از درس خو از همه چیز خو سواد بی سواد ما از همه چیز ما محروم از اینجا ما به زودتر فساد ما از این بخیر از ما اینه که یک مکتب با ما درست شه یک مسجد با ما درست شه چون در اینجا نیم مسجدی داریم ما نیم مکتبی داریم از همه چیز ما محروم ما نیاز به درس داریم ما مکتب نداریم که درس بخونیم دیگه آهندی ما خراب اگه درس باشه خو میخونه اگه نباشه دیگه چی بلخوا د لیرو پرتو ولسوالیو اوسیدونکي او مسؤولین هم د غلطه د ښوونځیو نشتون ته د اندېښنو ترڅنګ وایي یادو سیمو کې د لارو خرابوالی روغتیایي مرکزونو او د څښاک پاکو اوبو سیستم نشتون هغه ستونزې دي چې د سیمو اوسیدونکي ورسره لاس او ګریوان دي نو دلته خلک د مکتبو څخه موږ ته ډېر هغه شکایتونه کوي چې هغه مکتبونه نسته شتون نه لري په اکثریتو قریو کې کلینیکونه نشته د اوبو سیستم نه دی سم سره ګر سره په هغه جنوبي قریو کې په دې شمالي قریو کې تخریب شوي دي دلته خو هغه دی څه کم کار روان دی هغه څه چې لازم دي خو تر اوسه نه دی سوي مشکلات اساسي اینجاګه مکتبه آب و آشامیدنی مدرسه کلینیک خرابی راهو دیوم هم فعلا که هست خشکسالیه کم زراعت ما متضرر هم مالداری ما هرات کې ځایي مسؤلین هم په لرې پرتو سیمو کې د ښوونځیو نشتون ستونزه مني خو پرای پر تیر حکومت اچوي او وایي په تیرو شاوخوا دوو لسیزو کې دې سیمو ته خاص پاملرنه نه ده شوې دوی همدارا زیاتوي چې په یو شمېر لرې پرتو سیمو کې یې ښوونځي جوړ کړي او په پاتې نورو سیمو کې به هم ماشومانو ته د زده کړو زمینې برابرولو په موخه په نږدې راتلونکو کې ښوونځي جوړ کړي د افغانستان اسلامي امارات د راتګ سره سم په دې برخه کې پلانونه نیول شوي دي تر اوسه ډېر رسیدګي ورته شوې ده په ډېرو محرومو سیمو کې مکاتب جوړ شوي دي او لا هم دا پروسه جریان لري لا هم داسې سیمې شته چې تر اوسه د علم د رڼا څخه محرومې دي خو په راروانه زمانه کې به انشاءالله د معارف
مسؤولین به دې ته رسیدګي کوي. دا په داسې حال کې ده چې د هرات زندهجان ولسوالۍ ترڅنګ د دغه ولایت یو شمېر نورو ولسوالیو لیرې پرتو سیمو کې هم ډېری شمېر زده کوونکي د علم له نعمت څخه محرومه دي. دوی له حکومت غواړي چې په هغه سیمو کې ښوونځي ورته جوړ کړي او علم ته یې لاسرسی اسانه کړي. آصف جهاني، شمشاد نیوز، د هرات زندهجان ولسوالۍ سنگ سفید کلی. زابل کې یو شمېر زده کوونکي چې د مهال تر شنه اسمان لاندې زده کړې کوي ښوونځیو ته د ودانیو د جوړولو غوښتنه کوي. دوی وایي د ښوونځیو د ودانیو نشتوالي له امله له ستونزو سره مخ دي او نشي کولی چې په ازاده فضا کې ژوند وکړي. په ورته مهال د زابل پوهنې ریاست مسؤلین د یو شمېر ښوونځیو ودانیو له جوړولو خبر ورکوي او زیاتوي چې پاتې نورو ښوونځیو ته هم د ودانیو د جوړولو هڅې کوي. دا د زابل په مرکز کلات کې د لسم نمبر په نوم ابتدایي ښوونځي ده چې زده کوونکي یې تر شنه اسمان لاندې زده کړې کوي. د ښوونځي زده کوونکي وایي د ودانۍ نشتون یې زده کړیز بهیر ټکنی کړی. په ګرمۍ او سړې هوا کې په سم ډول زده کړې نسي کولای. دلته دوړې سار چې راسو یخې غرمه خواته دوړې کتابچې او شا نهسو راکښلی باد یې د کتابو که چیرې تعمیر جوړ شي موږ به هلته ډېر ښه زده کړه وکړو. کتابونه به هم دغه ډېر سي کتابچې او شی نه لرو. په دې خاورو کې ناستې دلته غرمه ډېر تیز لمر یې بادونه یې دلته وخت نا وخته دی دوړې سي کتابونه باد رسوي سترګې مې باد دوړو ډکې سي ګرمي یې باد یې دی هلته خو موږ تعمیر نهسو. دلته چې باد یا یخ موږ درس نهسو ویلی چې دوړې راسې خط شی نهسو لیکلی باید موږ ته تعمیر جوړ سي. د یادې ښوونځیو ښوونکي هم وایي د ودانۍ نشتون له سختو ستونزو سره مخ کړي او له حکومت څخه غوښتنه کوي چې د زابل ټولو بې ودانیو ښوونځیو ته تعمیرونه جوړ کړي. او د سرپناه دپاره ځای نه لرو. دلته ځینې وخت داسې بادونه دوړې پیښېږي چې زموږ په تدریسي بهیر کې بیخي غټ ستونزه راته پیښوي او دا دوبې په موسم کې چې ګرمۍ وي موږ د ګرمۍ په وجه باندې تر خپل معلوم وخته پورې تدریس نه سوای کولای ځکه چې هلکان یا شاګردان ټول لمر ته ناست وو او اوس چې هواوې سړې سوي دي ورځ په ورځ باندې نور هم هواوې سړېږي نو موږ بیا د سار له مخې وختي خپل درس ته تدریس ته ځان نهسو رسولی ځکه چې یخ وي د سرپناه دپاره ځای نهشته شاګردان ټول د باندې ناست وي. نو موږ غوښتنه دا ده چې موږ ته باید شی جوړ سي تعمیر جوړ سي چې موږ درس او تدریس ښه په ښه ډول سره پر مخ یوسو. تاسو خپله اوس د مکتب حالات او دا ستونزې ولیدلې چې ټول هلکان ته دیوالو ته ناست دي په لار کې ناست دي دوړې او خاورې دي نو دا ستونزه مو ډېره غټه ستونزه ده باید موږ ته تعمیر یا یو سرپناه جوړ سي. ورته مهال د زابل ولایت د پوهنې ریاست مسؤلین وایي د اسلامي عمارت په بودیجه او ځینو موسساتو په مرسته یې د یو شمېر ښوونځیو ودانۍ ترمیم او جوړې کړي او نږدې راتلونکي کې به د یو شمېر نورو ښوونځیو د ودانیو جوړېدو چارې هم ترسره سي. زابل ولایت کې رښتیا هم تعمیرات موږ کم لرو. موږ د ریاست معارف د خونه اته بابا مکاتب ترمیم کړي دي. ریاست البته د عمارت بودیجه باندې او اوس هر وخت چلوالي موږ جوړ کړي دي په ټول ولایت کې دولس ولسوالۍ کې په مرکز په شمول باندې او پنځلس بابا نور د همکار مسعود د خونه موږ ترمیم کړی دي مکاتبو کې او شل بابا مکاتب په هغه چردوالۍ کې چې د همکار مسعود لخوا د نصب دخوا جوړ شوي دي په هغه کې شل بابا مکاتب اراده لرو چې هغه د تعمیر کې جوړ کړو. د زابل پوهنې ریاست مسؤلینو د معلوماتو له مخې دا مهال په دغه ولایت کې 169 ښوونځي شتون لري چې له جملې یې 440 ښوونځي ودانۍ نه لري او هڅه کوي یادو ښوونځیو ته هم ودانۍ جوړې کړي. کندوز کې د احصایې او معلوماتو ریاست تیرو لسو میاشتو کې 350 میلیون افغانۍ عواید راټول کړي دي. مسؤلین وایي د برېښنایي تذکرو ترلاسه کولو په موخه د مراجعینو شمېر په مراتبو زیات شوی او په ترڅ کې یې نږدې 100,000 برېښنایي تذکرې ویشلې دي. که څه هم د کندوز اوسېدونکي د برېښنایي تذکرو ویش پروسه شفافه بولي خو وایي د پېژندپاڼو د ویش په مرکزونو کې د خلکو ګڼې ګوڼې له ستونزو سره مخ کړي دي. کندوز کې د احصایې معلوماتو او ټکنالوژۍ ریاست وایي مرکزی حکومتو ته په روان کال کې 1.5 میلیون افغانۍ ټارګیټ ټاکلی و خو دوی د خپلو مامورینو په هلو ځلو په تیرو لسو میاشتو کې تر 50 میلیونه زیاتې افغانۍ عواید راټول کړي او په پام کې ده چې د کال تر پایه به ټاکل شوی مبلغ دوه برابره زیات کړي.
کندوز کې د احصایي رئیس مولوی فضل الله فیاض وایي پروسه شفافه ده او کار کوي چې عواید لا زیات کړي. نوموړی د عوایدو د زیاتېدو په څرنګوالي راسره غږېدلی دی. لس میاشتو کې موږ الحمدلله مجموعاً ټول عواید څه باندې 50 میلیونه عواید موږ د مختلفو منابعو نه راجمع کړي دي او د حکومت خزانې ته سپارلي دي الحمدلله. او اگر که ټارګیټ موږ ته سپارل شوی و هدف یا ټارګیټ 15 میلیونه و، موږ د خپل انرژۍ په اساس باندې د خپل صادقانه او د ډېر کومک په اساس چې کارمندانو ډېر سختو ته ځان ورکړی ده او ښه کار کوي ښه خدمات یې راکوي، نو موږ تقریبا 150 میلیونه افغانۍ څه باندې 50 میلیونه دي چې ټول یو څه کم 150 میلیونه افغانۍ جوړېږي. کندوزیان که څه هم د برېښنایي پیژند پاڼو د ویش لړۍ شفافه بولي، خو وایي د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته او د دغه ادارې تشکیلات کم دي چې دوی په اسانۍ سره نشي کولی تر څو په وخت پیژند پاڼې ترلاسه کړي. دوی په دغه اداره کې د تشکیلاتو زیاتوالی غواړي. برېښنایي تذکرو پروسه شفافه ده خو په ځان باندې کار په ځان باندې کېږي. که چېرته د دې لپاره محلونه زیات شي، هم دولت ته عواید دی او هم د خلکو مشکل رفع کوي. این پریکشن جدا است، بیروبار نیست و سنسور احترام میکنه و سیاسه را داخل آمد مردا یک طرف استار میشه. هر وقتاشون سیاسه را میکنه از سیاسه را مردا ایش داخل نیست. گیروان هست نگانه کار بکنن که تشکل ایجاد بکنن به خاطر سهولت مردم که دیگر را هم همین فرصت خوبتر بهتر پیش بره و از اجرا هم جلوگیری شود اصلا کار نگذید. خود احصایي رئیس بیا د خلکو ستونزې مني او ډاډ ورکوي چې په راتلونکي کال کې به ولسونو ته د تشکیل تر څنګ نورې اسانتیاوې هم برابرې کړي. اوس هم تشکیل شته دی تقریبا که کم ځای کې کم کم بدیا لري، آینده ته پلان لرو چې باید زموږ تشکیل زیات شي او تشکیل ښه پیاوړي خلک وسیږي او ښه د کار خلک باید کار وکړي. د کندوز احصایي ریاست ته په تیرو لسو میاشتو کې 1,02,315 تنو نوملیکنه کړې چې له شمېر یې 33,388 تنه بایومتریک شوي او 2,902 تنو خپلې برېښنایي پیژند پاڼې ترلاسه کړي، چې د مسؤلینو په خبره په نوي کال کې به لا زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. کندهار کې د پسونو بیې لوړې شوې دي. مالداران وایي د پسونو بیې د وچکالۍ او حیواني خوراکي توکو د زیاتو بیو له امله لوړې شوې دي، چې دې کار د پسونو خرڅلاو اندازه هم کمه کړې ده. د کندهار د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین بیا په دې ولایت کې د پسه غوښې ته د تقاضا زیاتوالی هغه لامل بولي چې له مخې یې د پسونو بیې لوړې شوې دي. د کندهار په دامان ولسوالیو کې د څارویو دغه ګنج ته د دغه ولایت د ولسوالیو او نورو ولایتونو اوسیدونکي خپل څاروي د پلور په موخه راوړي. دلته د پسونو پلورونکي وایي د وچکالۍ او د حیواني خوراکي د بیو د لوړوالي له امله د پسونو بیې زیاتې لوړې سوي او پلور یې کم سوی دی. د دوی په خبره د وچکالۍ له امله څړځایونه وچ دي او اړ دي چې د خپلې مالدارۍ لپاره حیواني خوراکه رانیسي، چې له کبله یې مجبوره دي پسونه په ګرانه بیه وپلوري. گرانی وروره په دغه ده په خواسي وو پر وچکلی نوې پسونه په خپله خوله چاغېدله په خپله خوله به ګرځېده خلکو کرایي مصرفونه نه پر کوله راتلله دلې خرڅېدله. اوس وروره پسونه خاص غلې ته ولاړ دي، یو پر 10 منۍ په 4,000 په 15,000 4,500 پسونه به دې ګران دي چې جواري ګران دي پرو ګران ده نه په 50 افغانۍ من رانیسي پشپته افغانۍ چې افسه رانیسي سړی 2 میاشتې وساتي بېرته به تاوان کوي ګټه نه لري نه څکه ګرانې وچکالۍ ده. وچکالۍ دغه تاثیر کړی دی، مالونه هم ساتلي دي، اوس هغه پیسې نه را جوړوي تاوانونه راته کوي سبب نو جواري من په 4,500 کالداري ده او موږ چې مالونه ساتلي دي اوس په هغه بیه نه خرڅ. ورته مهال د کندهار د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي د وچکالۍ او د پسه د غوښې زیاتې تقاضا له امله د پسونو بیې لوړې سوي دي. دا دغه ریاست د مالداري امیر وایي د پخوا په پرتله پاکستان ته د پسونو د قاچاق مخه تر ډیره نیول سوې ده، خو اوس هم ځینې کسان هڅه کوي په بیلابیلو لارو پسونه قاچاق کړي چې دغه قاچاق هم د پسونو پر بیو تاثیر کړي. د خلکو تقاضا ورته ډیره سوې ده، نو په هره لار چې یې که په قاچاقي لار وي که په بل لار وي د پسونو دی موږ غواړو چې داسې د بندرونو ته بند شي چې دوی د پسونه ورکول کېږي دي او قرارداد لارې دي ورکړل شي، په د قاچاقي لارې چې بندې شي پر یګو پر نورو لارو باندې چې بند شي کېدای شي دوی موږ د پاکستان هېواد سره یا د ایران هېواد سره
ډېر وړ سرحد لرو بېخي وړ سرحد لرو نو د هغه سره ګرځېدل ناممکن کار دی خو بیا هم الحمدلله اوس یې کا شخص ډېر هاته کنټرول شوی دی کېدای شي په دې کې به نور هم تغیرات راشي که خدای کړي انشاءالله او د پسو نرخونه به هم کښته شي خو اوس وچکالي د خلک دا فرقه ګرانه د پسو ساتل ډېر ګران تمامي چې څوک یې ساتي نو په دې خاطر باندې د پسو غوښې به شاید ګرانې شوي وي. په کندهار کې د پسونو پلورونکي وایي حکومت او پانګوال باید د پسونو د روزنې ځانګړي لوی فارمونه جوړ کړي تر څو هم د پسونو نسل ساتل شوی وي او هم په بیو کې کموالی راسي. امریکا د افغان ښځو سره د عاید او زده کړو په برخه کې د مرستې کولو ژمنه کړې ده. امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونیو بلینکن وایي اسلامي امارات په اقتصادي وده کې د افغان ښځو د نه ونډې له امله هر کال له نږدې $1 میلیارد له لاسه ورکوي. بلینکن د افغان ښځو د اقتصادي ائتلاف غونډې ته په وینا کې ویلي چې پر ښځو د کار او زده کړو بندېدلو او محدودیتونو د دې لامل شوی دی چې افغانستان سره تر $1 میلیارد د مرستې کولو مخه ونیسي. نوموړي زیاته کړې چې دا مرستې هغه وخت ممکن کیدلی شي چې د افغانستان په اقتصادي وده کې د ښځو ونډه ثابته شي. اسلامي امارات د هیوادونو هیڅ راز تیری د منلو وړ نه بلي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په ترکمنستان کې له افغان سوداګرو سره په لیدنه کې وایي چې واک ته د اسلامي امارات بیا ځل رسېدلو وروسته هیڅ هیواد دا جرات نشي کولی چې په افغان خاوره تیری وکړي. متقیده سیمې او نړۍ هیوادونو وروستیو څرګندونو ته په غبرګون کې اوسنی حکومت ټول شموله بولي او وایي چې په اوسنۍ کابینه کې د ټولو قومونو وزیران شتون لري. متقی زیاتوي د نړۍ پر خوښه ټول شموله حکومت جوړول هیڅ امکان هیڅ افغان ته د منلو نه ده او نړۍ د افغانستان په حکومتولۍ کې له لاسوهنې ډډه وکړي. ملي تدارکاتو کمیسیون د شاوخوا 8 میلیارد افغانیو په ارزښت بېلابېلې پروژې منظورې کړې. ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ ملي تدارکاتو کمیسیون د شاوخوا 8 میلیارد افغانیو په ارزښت د 25 پروژو قراردادونه منظور کړي دي. اقتصادي معاونیت پر اکس پاڼه راغلی دي چې ملي تدارکاتو کمیسیون نوبتي غونډه کې د 10 پروژو له جملې 25 پروژې قراردادونه منظور او د 5 پروژو قراردادونه لغوه او دوی پروژې قرارداد بیا ځلې ازادې داوطلبۍ ته وړاندې شوی دی. د معلوماتو له مخې په تایید شوو پروژو کې د غزنی ولایت د سل بستریز روغتون د پاتې ساختماني چارو بشپړول، د بخش آباد بند د انحرافي تونلونو پاتې چارې تکمیلیدل، د کابل ښار یو شمېر داخلي سړکونو بیا رغونه، د کمال خان بند د درېیمې برخې پاتې چارو بشپړول او یو شمېر نورې پروژې شاملې دي. ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت وایي دغه پروژو په پلي کېدلو سره به سلګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د پاکستان د جمعیت علما اسلام ګوند له یو شمېر استازو دیني عالمانو سره کتلی دي. ارګ په خپره شوې خبر پاڼه کې ویلي چې د جمعیت علما اسلام ګوند له مشر او د حقانی دارالعلوم له نایب محتمم حمیدالحق په دې کتنه کې په افغانستان کې د اسلامي نظام په ټینګښت خوښي ښودلی او د افغانستان او پاکستان ملتونه یې ورونه بللي دي. نوموړي د دواړو هیوادونو اړیکې مهمې او ګټورې بللي او ویلي دي چې پاکستان علما ولسونه د افغانستان او پاکستان ترمنځ ښې اړیکې غواړي او د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اقتصادي او سیاسي اړیکو د پراختیا تمه لري. په دې لیدنه کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر ویلي چې اسلامي امارات له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره په متقابل باور ولاړې اړیکې غواړي او هیچا ته اجازه نه ورکوي چې له افغان خاورې چاته ګواښ پېښ کړي. مولوي عبدالکبیر د اړیکو په رغښت کې د علما ونډه مهمه بللې او یادونه یې کړې ده چې دا مهال په افغانستان کې بشپړ امنیت تامین دی او هیچا ته د تخریبي کړنو اجازه نه ورکول کیږي. مولوی امیر خان متقی د ترانسپورت په چارو کې د ترکمنستان د وزیرانو شورا مرستیال سره کتلی دي. بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي په دې ناسته کې افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د انتقالاتو پر زیاتوالي، د تورغونډۍ بندر کې د ریل پټلۍ ظرفیت لوړولو او ترکباشي بندر کې د افغان سوداګرو ته د لا زیاتو اسانتیاو برابرولو په اړه خبرې اترې شوې دي. په دغه لیدنه کې سرپرست وزیر امیر خان متقی ویلي چې د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د تورغونډۍ بندر ستراتیژیک حیثیت لري او دواړه هیوادونه د لویو لارو او اوسپنې پټلۍ لارې یو بل سره وصل شوي دي. سرپرست وزیر زیاته کړې ده چې د افغانستان حکومت چمتو دی تر څو د ترکمنستان په پانګونه تورغونډۍ بندر ظرفیت لوړ کړي. د امیر خان متقی د څرګندونو پر دوام راغلي چې نوموړي ویلي افغانستان او ترکمنستان باید د لاجوردو لارې پر مسیر د نورو شریکو هیوادونو سره په همکارۍ پر هغو لارو چارو کار وکړي چې مشترک ستراتیژیک هدف د لاجوردو لار احیا ممکنه کړي. دا
دراز په دې لیدنه کې د ترانسپورت په چارو کې د ترکمنستان د وزیرانو شورا مرستیال کچیف د لاجوردو لار مهمه بلل ده او د افغانستان په ګډون د لاجوردو د مسیر د پنځګونو هیوادونو پر ناستې ټینګار کړی دی. د خوړو نړیوال پروګرام د افغانستان سره د سولې د سویلي کوریا د 40 میلیون ډالرو د مرستې هرکلی کړی دی. دغه سازمان آسیا پاسفیک څانګې په ایکس پاڼه کې لیکلي چې دا مرسته به د هغو افغانانو لاسنیوي په موخه به ولګول شي چې د خوړو نه خوندیتوب له بحران سره مخ دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې د نږدې 18 میلیونه افغانان د خوړو نه خوندیتوب سره مخ بللي دي. دغه راز دبلیو اف پی ویلي چې راتلونکو شپږو میاشتو کې د من افغانانو سره مرستو د دوام لپاره 78 میلیون ډالرو ته اړتیا لري. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ناسته چې د ځانګړي استازي د ټاکلو او د بشري وضعیت څېړلو لپاره جوړه شوې وه بې پایلې پای ته ورسېده. د ملګرو ملتونو ویاند بیا ځانګړي استازي د ټاکلو مسله جدي ګڼي او په نږدې راتلونکي کې یې د استازي د ګمارلو ویلي دي. بل پلو په امنیت شورا کې د ګڼو هیوادونو استازو په یوه اعلامیه کې له سرپرست حکومته د ښځو او نجونو په وړاندې د محدودیتونو د لرې کېدلو غوښتنه کړې ده. د سولې نړیوال سازمان په خپل تازه راپور کې له پاکستانه د اخراج شوو کډوالو پر وضعیت اندېښنه ښودلې. دغه سازمان ویلي چې په افغانستان سرپرست حکومت د راستنېدونکو له دغه سترې څپې سره د مقابلې لپاره چمتو نه دی. دغه سازمان وایي د ورځنۍ راستنېدونکو وروستۍ شمېره د معمول په پرتله درې برابره لوړه ده چې په دې هېواد کې د منابعو له پلوه ډېر فشار راځي او افغانستان به له جدي ننګونو سره مخ شي. د سولې نړیوال سازمان د نړۍ غوښتنې چې دی د دې بحران پرمختګ مخه ونیسي او د دې حل لپاره یې باید په دې زیانمنونکو کډوالو حقونو ته د درناوي لپاره اقدامات وشي. دغه سازمان له ښکېلو خواوو هم غوښتي چې د دې کړکېچ د حل او افغانانو د خوندي او باعزت رسنېدلو لپاره دې هڅې وکړي. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. د غزي روغتي چرواکي وایي که غزي ته پر وخت بیړنۍ بشري مرستې ونه رسیږي زرګونه ماشومان به ژوند له لاسه ورکړي. چرواکي زیاته کړې چې د اسرایلي ځواکونو لوري د بشري مرستو نه پرېښودل به د غزي په سویل او شمال کې سخته لوږه او ناوړه روغتیایي وضعیت د زرګونه ماشومانو ژوند واخلي. ملګري ملتونه وایي اسرایلي ځواکونو د غزي بشري وضعیت ته بیړنۍ مرستې په تدریجي ډول راکموي. د یاد سازمان د بشري مرستو ادارې چرواکي ویلي په غزي کې څه باندې نیم میلیون خلک چې ډېری ماشومان دي له سختې لوږې سره مخ دي. له دې سره د امریکا ولسمشر جیو بایډن د دغه هیواد استازو په جرګې غږ کړی چې د حماس ډلې پر وړاندې د اسرایلو د ملاتړ لپاره د مرستو لایحه تصویب کړي. امریکا په دغه مرستو کې چې لایحه د استازو جرګې لورې ځنډول شوي نږدې 14 میلیارد ډالر اسرایلو ته د حماس پر وړاندې د جګړې لپاره ورکوي. ورته مهال د یمن لپاره د امریکا ځانګړي استازی وایي ایران او د لبنان حزب الله ډله په سره بهیره کې د یمن حوثي ملیشي لپاره وسلې او امکانات برابروي. د تیر کال اکتوبر میاشتې له ومې چې اسرایلي ځواکونو پر غزې بریدونه پیل کړي نږدې 1500 کسان وژل شوي او شاوخوا 10000 نور ټپیان شوي دي. د امریکا ولسمشر په میچیګان ایالت کې د ګوند په استازیتوب بریا خپله کړه. د دغه هیواد ولسمشر جیو بایډن په میچیګان ایالت کې چې ډیری اوسیدونکي د اربولاس امریکایان دي د ډیموکرات ګوند په استازیتوب تر نورو مخکښ او بریا خپله کړې. بایډن په لومړنیو ټاکنو کې چې په یاد ایالت کې د ګوند په استازیتوب ترسره شوي په لوړ اکثریت بریالی شوی دی. د راپورونو له مخې د امریکا اوسنی ولسمشر به د ګوند په استازیتوب راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته نومان وي. له دې سره د امریکا راتلونکي ټاکنې چې د روان کال د نومبر میاشتې پر 15 ترسره کیږي پخوانی ولسمشر ټرمپ او جیو بایډن به یو بل سره سیالي وکړي. د امریکا ولسمشر جو بایډن ته تر ټولو لوی سرخوږی چې په راتلونکو ټاکنو کې به یې له ستونزو سره مخ کړي پر غزې د اسرایلو د برید ملاتړ دی.
او وروسته خبر دا چې په فرانسه کې د نړۍ د لوی قدرتونو لخوا د هستوي انرژي د زوب تر ټولو لوی ماشین پر جوړولو خبرې روانې دي. د دغه هیواد په سویل کې د نړۍ له دیرشو زیاتو هیوادونو کارپوهان راټول شوي تر څو د هستوي انرژي د زوب لپاره تر ټولو ستر ریکټور فعال کړي. د هستوي انرژي د زوب برخې چارواکي وایي دغه طرحې په 2018 کال کې رامنځته کړي چې په راتلونکي 2025 کال کې به پرې کارونه پیل شي او لس کاله وروسته به ترې مثبته پایله لاسته راوړي. چارواکو زیاته کړې د دې ماشین د جوړونې سره به د نړۍ غټه کچه هستوي وسلې تولیدیږي چې له دې وړاندې ساری نه درلود. خبرنامه هم دومره ولملتیا مننه ښه غرمه.